بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم، وخت مو بخیر. نن سه‌شنبه د زمري ساده تلسم او د اگست میاشتې نه منیټه ده. دا شم شاده تاسو د لس بجو خبری ټولګه ګوري. په دې خبری ټولګه کې مو د هېواد سیمو نړۍ له مهمو مسایلو خبرو کوو. سرکم د نن ورځې د سومو خبرو سره کلتوري محدودیتونه مخه نیولې. د پوهنې وزیر وایي اسلامي امارات کې هیڅوک د زده کړو مخالف نه دي. د اوبو بهار په تړاو د کورنیو چارو وزیر سپارښتنه، د بنسټیزو پروژو ساتنه د اسلامي امارات لومړیتوب دی. او د ملګرو ملتونو امنیت شورا غزه کې د رمان کړکېچ په اړه بیړنۍ ناسته وکړه. خلاص بشپړ خبرونه ته. د عشر ورځ د هیواد په بیلابیلو ولایتونو کې د امن په فضا کې ترسره شوه. د کابل امنیه قمانداني وایي د خلکو امنیت یې په کلک توګه نیولی و او هیڅ کومه پېښه رامنځته نه شوه. تېرو کلونو به اهله تشه د ډلو ته وسلې ویشل کېدې او هغوی به خپل امنیت خپله سطح غوسه کړ. حکومت د هغوی امنیت په غاړه درلوده. دا په داسې حال کې ده چې تر عشرا دوه ورځې وړاندې په پرله پسې توګه چاودنې وشوې. تېره ورځ د عشرا د امنیت تامین لپاره په کابل کې ټولې تلیفوني شبکې هم بندې وې. د کورنیو چارو سرپرست وزیر هلمند کې د کجکي برېښنا بند لیدو ته ورغلی. سراج الدین حقاني کجکي بند کې د خبرو پر مهال ویلي، د بنسټیزو پروژو ساتنه او پالنه افغانستان د ځان بسینې په لور بیا یو د ګډ مسؤلیت باید په بشپړه ریښتینولۍ ترسره شي. په دغه لیدنه کې د حقاني له لورې د کجکي بند د جدي امنیت نیولو لارښوونه هم وشوه او هدایت ورکړل شو چې په ټول توان سره د دغه بند ساتنه وشي. د کورنیو چارو سرپرست وزیر د دغې پروژې له تخنیکي مسؤلینو او انجینرانو سره هم وکتل او د هغوی د هلو ځلو ستاینه یې وکړه. سراج الدین حقاني وویل، د بنسټیزو پروژو رغول او ساتنه د اسلامي امارات له لومړیتوبونو ده. اسلامي امارات د هغو افغانانو مخه نیسي چې غواړي جرمني ته ولاړ شي. د جرمني شپیګل مجلې راپور ورکړی چې د هغو افغانانو مخه نیول شوی چې د تخلیبهی له لارې جرمني ته تلل غواړي. شپیګل وایي، د هغو افغانان دي چې ژوند ته یې ګواښ پیښ دی او همداراز یې له جرمنیانو سره کار کړی دی. دغه راپور د روانې اونۍ په پیل کې خپور شو، خو تر دمه پرې د اسلامي امارات له لورې کوم غبرګون نه دی ښودل شوی. جرمني غواړي افغانستان کې د جرمني له بېلابېلو ادارو سره د سیمه ییزو کارکوونکو، سیاسي فعالانو او هنرمندانو لپاره د برلین ته د تګ بیړه نوی پلان بیا پیل کړي. ویل کېږي چې دغه پلان له څه مودې راهیسې په ټپه درېدلی و. شپیګل لیکلي چې د جرمني موخه دا ده چې د جولای او سپتمبر تر نیمایي پورې 2500 کسان خپل هیواد ته ولېږدوي. کلتوري محدودیتونه د ښوونځیو د تړل کېدو لامل شوي. د پوهنې سرپرست وزیر نورالله منیر وایي چې دوی د نجونو د زده کړو مخالف نه دي، خو ځینې ښوونځي د کلتوري محدودیتونو له امله بند شوي دي. نورالله منیر خوست کې رسنیو ته ویل، ټولنیز اساسات د دې سبب شوی چې د نجونو د ښوونځیو پرانیستل له ځان سره مخ کړي. هغه ویل، په اسلامي امارات کې هیڅوک د تعلیم مخالف نه دي او نه پرې کومه شرعي ملاحظه لري، خو د افغانستان د لرې پرتو سیمو اوسیدونکي یوازې د نجونو له زده کړو سره نه، بلکې د کوره د نجونو له وتلو سره حساسیت لري. منیر وایي، کله چې ټول ولس ته قناعت ورکړل شي، له هغه وروسته به ژر د نجونو پر مخ د ښوونځیو دروازې پرانیستل شي. کرزی د خپل مرګ او ژوند په تړاو له بهرنیو کړیو ډار درلود. د افغانستان پخواني ولسمشر احمد کرزی په یوه تازه مرکه کې ویلي چې د تېر نظام له سقوط وروسته په خپل ژوند ډېر ډارېده، خو دا ډار یې له طالبانو نه و، بلکې له بهرنیو کړیو و. احمد کرزی د امریکا ان پی آر راډیو سره په مرکه کې ویلي چې په افغانستان کې د جګړې په پای ته رسېدو او د امنیت په ښه کېدو خوشحاله دی، خو هغه وایي ټول شمول حکومت جوړېدل کار اوس هم پاتې دی او د نجونو ښوونځي اوس هم تړلي دي. کرزی پر امریکا غږ وکړ چې په افغانستان کې په تېرو شلو کلونو کې کړې تېروتنې سمې کړې. هغه بیا ویلي، د کابل دننه یې ګرځېدلی شي، خو بهر ته سفر نشي کولی. تیره ورځ د محرم لسمه د عاشورا ورځ وه. هر کال د نړۍ مسلمانان دغه ورځ د قرآن کریم په ختمونو، خیراتونو او بېلابېلو مذهبي مراسمو نمانځي. کابل کې چې اهل تشیع وګړو د دغې ورځې په مناسبت ځانګړي مراسم نیولي وو او له کومې امنیتي پېښې پرته ونمانځل شو. د دغو مراسمو په یوه برخه کې د بهرنیو چارو وزارت سیاسي مراسل هم ګډون کړی و. و
اوس هم زو د سکایپ له لارې د پوځي چارشانو کې ښاغلی تورل زیزه سر پر دې باندې بحث کوو چې تېره ورځ د پاکستان پوځ په پکتیکا کې دوی عملیات ترسره کړي دي او دوی ادا کړ ده چې د جی ډی پي درې قمندانانې وژلي دي. دا چې په کوم اساس باندې دغسې یو پوځي عملیات دوی په افغان خاوره کې کولی شي، پر همدې موضوع سره غږېږم. سلامونه زازی، څه وخت په خیر؟ علیکم سلام، ستړي مشي قسمه. سلامونه هم تاسو ته وړاندې کوم، هم ستاسو قدرمنو همکارانو ته، خپل زوري دلی ولوس ته وړاندې کوم. علیکم سلام عزازه سباس، له دې ځای پیلو چې د پاکستان پوز د عملیات په تړاو چې کوم بس را مطرح شوی دی، دلته په افغان خاوره کې په څه معنا کېدلی شي دغه پوځي عملیات؟ مننه. ګورئ، د څو لسیزو جګړې چې په دې هېواد کې رامنځته شوي دي، د دغو عامل هم دا ده چې پاکستان دا توان او قدرت پیدا کړلو چې په افغانستان کې دننه د افغانستان په خاوره کې پوځي عملیات وکړي. لومړی دا ده چې د جهاد نه تر نن ورځې پورې دا پاکستان ته دا زمینه مساعده شوله، ولې دغه ډلې په پاکستان کې روزل شوي دي او دلته یو نړیوال سیاسي استخباراتي جګړه جریان لري، او نړیوال بر قدرت هیوادونه د پاکستان په وسیله زموږ په هیواد کې دغه نیابتي جګړې پر مخ بیایي. دا نو اوس په اوسنۍ شرایطو کې د طالبانو په امارات یا د طالبانو په واکمنۍ باندې اړه لري چې د بهرنیو چارو وزیر ښاغلی متقی او د ملي دفاع سرپرست وزیر ښاغلی ملا یعقوب، دوی کولای شي چې د دغه پاکستان د دغو تیریو مخنیوی وکړي. مثلا متقی د بهرنیو چارو وزیر سرپرست وزیر په توګه په ډیر شهامت سره که لږ څه د دې هیواد ولس ارزښت ورسره شتون ولري، باید د پاکستان سفیر د وزارت خارجه ته اظهار کړي او خپله شدیده اخترنامه ورته وروسپاري، او دی په څلورویشت ساعتو کې د افغانستان نه وباسي او د پاکستان سفارت باید وتړي. دا د افغانانو میړنتوب او نارینتوب ده. او د دفاع وزیر دی کولی شي چې خبری رسانی ته راووځي او په ولس باندې غږ وکړي چې دلته زموږ په هیواد باندې د یرغلګرو هیوادو تیری ده، همدا ولس به د دوی سره ودرېږي. مثلا داود خان په وخت کې سفربری امر وشلولو، تاسې باور وکړئ د شمال نه تر جنوبه پورې، د شرق نه تر غربه پورې، دا ټول هیوادوال راپاڅېدل د ډولو د ارتانو سره چې موږ ځو پاکستان ته. اوس خبره دلته ده چې دلته د نړیوالو ابر قدرتو نیابتي جګړه ده، دا هغه پلمې دي چې دوی لټوي تر څو د خپل جګړه په دې سیمه کې جګړې ته دوام ورکړي. اوس تاسې وګورئ، دغه د الزاویري وژل کېدل، دا یو خو امریکا په هر صورت چې وه الزاویري وژل شلو، مګر دغه ورځ ته ساتلی و چې دی خپل سیاسي ګټه ترلاسه کړي. دغه راکټ باندې چې دی ویشتلی ده، دا 45 کیلوګرامه وزن لري، او کله چې هغه سیګنال ورکړل شي هغه ساحې ته چې ورسیږي، دا لکه د بدپکې پرې غونده ډېرې نازکې هغه لري، هغه خلاصیږي او همغه مطلوب شخص له منځه وړي. دا د دې لپاره د عملیات ترسره کړل چې روسیې ته، چین ته ښکاره کړي چې تاسې چې په هر ځای کې وئ، موږ تاسې کولی شو په مغه خپل کور کې یا ځای کې چې ژوند کوئ موږ تاسې له منځه یوسو. اوس تاسې وګورئ چې دلته بله سیاسي نړیوال مسله دا ده چې فرانسه، انګریز، امریکا، دا درې هیوادونه په هیڅ صورت نه غواړي چې هندوستان ته کوم ضرر ورسیږي، ولې هندوستان په دې سیمه کې وروسته له روسیې او چین یو قوت ده او دوی نه غواړي دا قوت له لاسه ورکړي. د همدې لپاره دوی مثلا کله چې مودي فرانسې ته لاړو، سره قالینې ورته واره کړله او په ډېرو خاصو تشریفاتو سره یې د ده نه هرکلی وکړلو، د دې لپاره چې مودي د چین سره لاس یو نه کړي. تاسې مطمئنه اوسئ چې مودي هم خپل شرایط لري چې دغو هیوادو ته یې وړاندې کړي. هغه وایي چې زه غربي نړۍ زه ستاسو سره درېږم، زه یو شرایط لرم چې پاکستان باید تجزیه کړي. پاکستان هغه وخت کې بیا نو نړیوالو هیوادو ته ارزښت نه لري. نړیوال هیوادونه مجبور دي چې هند په هر شکل سره چې کېږي ځان سره وساتي، ولې مودي یو افراطي هندو ده. هغه غواړي هندوستان د هندوانو دپاره نه دي، او غواړي په جرات سره وایي چې
په هندستان کې په مسلمانان او عیسویان چې ژوند کوي هندستان یو مقدس واده دوی کول شي ژوند په کې امدا حق نه لري چې په حکومتي او چارو کې او د حکومت واکمنۍ لپاره مبارزه وکړي. بل ساز سی به مسله تاسو مدل ته پکوردره نه د چارواک مسولیتونو خبرګونونو ته اشاره درلوده. پر دې باندې به هم غوږی ک اصولي قانوني بحث وکړو. پاکستان د کوم اصول د کوم قوانینو پر اساس باندې په بل خاوره کې چې دوی د حاکمیت ته د بل هیواد مستقلیت په خپل لاندې راوصل شي او دلته پوځي عملیات کولی شي. ګوري د خپل د اوسنی طالبانو مارک پر اړه لري. وس افغانستان به در او به دروازه یو هیواد هر څوک ورته زی او راضی امدا دی الزاویری را تک دا خو 100 میلیون ډالر د دې سر قیمت وو د سن را وصل افغانستان ته او بیا د افغانستان د حکومت ویان زبی الله مجاهد وای چې مونږ تری خبر نه وو دا د دوی دی هغه ضعیفوالی نتیجه ده ته څنګه دغه سی یو شخص چې نړۍ پسې ګرځي او ته ایواته دی راضی په شیرپور کې د حقانی تر کور څنګ ته دغه په ملمستون کې ژوند کوي او ته ترې خبر نه دا خو ډیر د تاسف ځای ده چې یو هیوادونه کول شي خپل حدود عربیه وساتي خپل ملي هویت وساتي خپل ملي بیرغ وساتي هغه څه ملي شتمنۍ څه ملي مسایل چې موږ اوس په دې حالت کې للا سور کړی دي زما مشوره طالبانو ته د یو نظامی افسر په توګه دا ده چې دوی په هر شکل سره چې کیږي د افغانستان سرحدات د ګاونډي هیوادو سره لکه چې نورې نړۍ هیوادونه خپل سرحدونه د نورو هیوادو سره په کلکه دیغونه ساتنه کې دوی باید هماغه کار وکړي زموږ په وخت کې خو چا دا جرات نه لرلو چې د افغانستان خاورې ته ننوځي اول ته یو عملیات وکړي یو سړی به چې راغی ننوته پوښتنه به تنه کېدل څه دپاره افغانستان ته راغلی دومره ضعیف نظام دومره ضعیف حکومت دولس میاشتې تیرې شولې دا دوی خپل لویه تیروتنه ده دولس میاشتو کې نړیوالو ولس وزرو زاری ورته وکړلې چې دغه څو مسایل چې دي دا ومنئ چې موږ تاسې په رسمیت وپېژنو د څه دپاره دومره بې ځایه غرور دوی خو شاید سل زره یا دوه سوه زره نفرې مګه ما اته دېرش میلیونه یا څلوېښت میلیونه نفوس دا هیواد لري تاسې ولې د دې ولسو د دې هیواد سره لوبې کوئ ولې تاسې تر نن ورځې پرې ونه کولی شول چې پاکستان ته یو نارینه غونته غبرګون ښکاره کړي هغه به څنګه نشي کولی چې د دې هیواد ته ننوځي وایي هر کار چې کوم څوک څنګه راته وایي دا چې تاسې کوم قرارداد ورسره لرئ کومه هوکړه ورسره لرئ دا هغه جدا مسله ده مګر دا وطن د افغانانو ده د وطن په افغانانو پورې اړه لري د شمال نه تر جنوبه پورې د شرق نه تر غربه پورې په دې اندازه ناتواني یو حکومت ته دا په نړۍ کې هیڅ نوه داسې حکومت نه و رامنځته شوی دا جنګ جګړه تنها په نړۍ کې زموږ په هیواد کې ده ولې د نورو هیوادو کې نه کېږي ولې د افغانستان د نیابتي جګړې ډګر ګرځېدلی د چا لاسه ګرځېدلی ده د همدغو استخباراتي کړیو د خپل استخباری تی نفر په شکل سره ګرځي اوس ټول نړۍ ته ثابته ده چې د جهاد مشران د طالبان یو شمیر مشران د ټول د سیاسي غړي دي دوی په منځ کې په خپل منځو کې سره جوړ نه دي همدغه د نجونو مکتبونو بندول هغه له متقیدی ناروین را وګرځدلو کابل ته خبرنګار پښتنه تنه کړی تاسو خو له موږ مکتبونو چلار شم خلاصم ولم خلاص نه کړ وای دا د زما د صلاحیت نه پورته خبره بله د بهرنی چارو یو وزیر چې چیرته په یو رسمي سفر کې یو خبره کوي باید خپلې خبرې باندې باور او اعتماد ولري زما نظر طالبان ته دا ده یوازینۍ لار چې دوی ته پاتې ده چې دوی په دې واکمن پاتې شي هغه د ولس مسله ده چې ولس باید ځان سره شریکي او ولس ته لاس وړاندې کړي چې موږ ستاسې مرستې ته اړتیا لرو دغه د لیز حکومتونو په نړۍ کې تاسو وګورئ هیڅ دمای نه دا کړی بله په دې ورسته کې یو شمېر ډېر پلاوی پاکستانی پلاوی دلته افغانستان ته راغلي د ټي ټي پی په تړاو باندې دوی مذاکرات درلودل خبرې اترې درلودلې دغه د ټي ټي پی مسایلو کې د افغانستان ډېر داخلي دل څومره د دې سبب شو چې پاکستان دې راشي په افغان خاوره کې د پوځي عملیات سره کړو د دې دادو کړو چې د ټي ټي پی د رقمندانان دی وژلې دي ایمونګ دې ټي ټي پی سره څه غراز ولې دا ډي ټي ټي پی په خپل یو نوې جګړه ده د پاکستان د جګړې ته دوام ورکړي پاکستان یو نیابتي جګړه په دې
افغانستان کې په مخ اچولې ده چې د افغانستان د پاکستان د پر یو ایدیتی منبع ده. مونږ د هغه چا چې لاسونه د ولس په وینو ککړ وي، که ګاونډي هېوادونه وي، که نړیوال هېوادونه وي، او که دننه په هېواد کې وي، هغه چاته د منلو وړ نه دي. ولې طالبان په خپل ځان ته نه متوجه کېږي؟ ولې خپلې ملي منافع ته نه متوجه کېږي؟ زمونږ په پاکستان څه غرض؟ لاړ شه نر غونته، که پښتون یې، که د دې هېواد یې، که دا وطن د ولس در باندې ګران وي. وزیر دفاع ملا یعقوب صاحب وتره سرحدونه د پاکستان سره، چې راننوځي لاس او پښې ورته مات که چې بېرته به دې هېواد ته رانشي. د پاکستان سفیر خپلې پښې د برسن نه اوږدې کړي دي. نشته داسې یو نارینه چې د ده پښې قطع کړي چې نوره په پښو ونه درېږي. مونږ پخپله دا زمینه پاکستان ته مساعده کړې ده. دا حق طالبان نه لري چې د یو لوی ولس په هکله پریکړه وکړي. د طالبانو د پاکستان د علماو سره چې دوی کولی شي GGTP سره خبرې وکړي، په مونږ یې څه اړه لري؟ هغه خواته چې پښتانه پراته دي، دې خواته دا ټوله د دې هېواد اوسېدونکي دي. پاکستان نه غواړي چې دغه جګړه پای ته ورسېږي. د دې دپاره چې دغه کرخه د ډیورنډ، دغه منحوسه کرخه چې د انګریزانو په وخت کې دلته جوړه شوې ده، افغانان په هر شکل سره چې کېږي، که نن وي که سبا وي، دا کرخه به له منځه وړي. هغه خاوره به خپله کوي. هغه چا څوک دا کار کولی شي؟ هغه خلک دا کار کولی شي. دا ولس ورته ارزښت ولري، دا هېواد ورته ارزښت ولري، او د هېواد حدود عربیه ورته ارزښت ولري. نه بخنه غواړم، د مونږ یو پښتو کې یو متل ده، نه دا وطن نه په سپږو ساتل کېږي، نه په ورګو ساتل کېږي، دا وطن په نارینهو افغانانو ساتل کېږي. بل تخن اوس هم دغه مسایلو ته تازه کوم خاص خبرګون نه دی خوده شوی. دغه کوم قمندانان چې د GGTP پاکستان دلته په پکتیکا کې وزلې دي، د اسلامي امارات خبرګون باید دغسې مسایلو ته څه وي؟ د دوی مسؤلیت کېدلی شي چې باید د افغانستان خاورې څخه دفاع وکړي. هېڅ ګاونډي ته، هېڅ پردي شخص ته باید د دې اجازه ورنه کړي چې دلته په افغانستان کې خپل پوځي هدف ترسره کړي. دا په تاریخ خپل پرېکړه په دغو حکله باندې کوي. داسې باور کوي چې که هر څه هر چانه پټ پات شي، تاریخ نه څه پټ نه پاتې کېږي. داسې که د نړۍ تاریخ وګورئ، د افغانستان تللی تاریخ وګورئ، هغه چا چې دې هېواد کې توره کړې ده، د تورزن په نامه باندې شهرت لري او تاریخ ورباندې ویاړ کوي او افغانان ویاړ ورباندې کوي. هغه چا چې دې هېواد ته خیانت کړی ده، هغه به په تاریخ کې ډېر مختوري وي. طالبان د ولس په منځ کې تجرید شوي دي. دوی که وغواړي چې دغه مسله له منځه یوسي، دوی هم دا سر له نن نه د ولس غږ باید واوري، ولس باندې لاس تېر کړي. زر نقص خبرې کېږي. مثلا د کورنیو چارو وزیر، سرپرست وزیر حقانی اوس وویل چې پاکستان په زموږ په کورنیو مسایلو کې مداخله کوي. هغه وویل چې اوس موږ باید په خپل ولس باندې لاس تېر کړو. ولې دا خبرې یو کال وړاندې نه کولی چې کله حاکم شوی وي؟ ولې یو کال دې دغه چې اوس وروسته ګوري چې هغه لوبې چې تاسې په دې دولسو میاشتو وکړې چاته د منلو وړ نه دي؟ ولې هم دا هوښیار کار ونه کړل؟ هوښیار خلکو نه مشوره ونه غوښتله، ملي اشخاص نه مشوره ونه غوښتله چې تاسو ته وښي؟ افغانستان څه وړوکی هېواد نه ده؟ دا پاکستان مثلا خپله چرچل ما څو وره ویلي دي، کله چې وی ویل چې ما دوه نور ماشومان په دې نړۍ کې وزېږول، چې یو پاکستان و یو اسرائیل هلته په شرق میانه کې فلسطین ته جوړ کړو، عربي هېوادو ته جوړ کړو، او پاکستان افغانستان ته. اوس تاسې لاړ شئ د اسلام مسلې ته، تاسې لاړ شئ عربي هېوادو ته. شپېته کاله وړاندې ترکیه وګورئ، شپېته کاله وړاندې متحده عربي هېوادونه وګورئ. همدغو عربو په همدغو غربیانو باندې خپل هېوادونه آباد کړل. که تاسې وګورئ چې یو ټورست، یو سیاح عربي هېوادو ته لاړ شي، هلته دوی پوهېږي چې اسلام څومره عظمت لري، هلته دوی پوهېږي چې د جوماتونو څومره عظمت ده، او څومره په درنښت او درنده سترګه ورته کتل کېږي. حتی هغه بهرنی سیاح دې ته مجبوره کوي چې په هغه خپله دغه ساختمانونه د مجبوره کوي چې دې ساختمانونو ته، دغو ځایو ته احترام وکړي او دین ته احترام وکړي. مونږ مګم څه وکړل؟ مونږ یو اسلام مسله کلکه نیولې. دا اسلام صرف یوه وسله وه چې په دې هېواد کې استعمال شوله. افغانستان 1400 کاله کېږي چې مسلمان ده. افغانستان کې د شاه په وخت کې، د شاه وخت حکومت د افغانستان لپاره یو طلا. هغه وخت کې اسلام دومره ښکلی اسلام افغانانو لرلو، په افغانستان کې شتون لرلو چې هیڅ هېواد کې نه و.
اوس خو د اسلام په نامه باندې مونږ په خپل خپل ولس ووژنلو، مونږ په خپل خپل هیواد وران کړلو د پردیو ګټو لپاره. دا د تاریخ نه پټ نه پاتې کیږي. زه په زغرده وایم، زه نشم کولای چې د یو هغه چا ملاتړ وکړم چې هغه د دې هیواد بنیادي تخریب کوونکی دی، بنیادي قاتل ده. ولس اوس پوه شوی ده چې افغانستان کې دغو ډلو ټپلو څه وکړل. همدغه 15 کال راهیسې همدغه قدرتونه چې په افغانستان کې حاکم شوي دي، د توفک او د دبي په زور په دې ولس باندې حکومت کړی ده. دا په هیڅ نړۍ کې ساری نه لري، دا دوام هم نه لري. زما مشوره ده، بیا هم دا خبره کوم طالبان ته وایم چې دوی باید دا د خپل ریکارډ صفه واړی او د افغان ولس نبض ونیسي او ولس ته ځان وسپاري. پرته له هغه د دوی ورکېدل د دې هیواد څخه که په دې حال دوام کې ډېر زر به له منځه لاړ شي. یوازینۍ وجه چې دوی په هیواد کې تجری شول هغه دا و چې دوی د یو پنجابستان د حکومت د پاکستان د آی اس آی د پر وړاندې هیڅ نوی یو غبرګون ښکاره نه کړو. دا زما کور دروازه هم چې څوک پټه کوي چې وینه پېژنم والله کې را پرېږدم او که راننوځي په زور تر څو مې چې سایه په ځان کې یو زه به مقابله او مقاومت ورسره وکړم. تاته یو پردی پنجابۍ راځي د ننه په هیواد کې، هغه هم د پښتنو په سیمه کې عملیات کوي، ته څه نه ورته وایي؟ ته څنګه کولای شي په دې ولس باندې ځان تامین کړي؟ ولاکې تامین کړي، ولاکې دې څوک ومني؟ ته به هغه وخت نارینه او ښکاره شي چې همدا نن د خبري رسانۍ نه د رادیو ملي تلویزیون له لارې نه په پاکستان باندې غږ وکړي چې نور سر له ننه یو ویښته که در سر ته حق نه لري څه نه دي. تاسې ولیدل چې په سپین بولده کې تنکۍ پیغ جلۍ د لسو کالو هم نه وه، د ترخان د تڼې ته یې ننه باسي او بد عمل ورسره کوي. دا د افغانستان په تاریخ کې دا کار نه و شوی. مونږ سره له دې چې ولس ته همدغه معلومات شته چې پاکستان د افغانستان تړاو باندې هېڅکله ښه نیت درلودلی نه شي، خپل حکومت ته پته لګېدلې ده. ممکن له دې مخکې ورته معلومه شوې وایي چې پاکستان دوی سره د ښه رابط او د ښه نیت پر اساس باندې مخته نه ځي، پر پاکستان باندې تورونه هم ډېر زیات دي، ولې ورسره داسې غوڅ دریځ نه نیسي چې دغه دریځ له مخې باید پاکستان سره موږ مخته لاړ شو تر څو دلته په افغانستان کې هغه ټول ملي مسایل چې مطرح کېدلی چې د دوی د ساتنې او د دوی د قوت ورکولو په برخه کې د موثر تمام شي او کومې شومې کړنې چې پاکستان لري دوی نشي کولی چې دلته په آزاد توګه باندې ترسره کړي. سوال نه سم پوهېږم، نه شوم کوم تازه ځواب درته وایم. افغانستان یو مستقل هیواد و، هیواد ده او مستقل هیواد به پاتې کېږي. افغانستان په دې سیمه کې ډېر اوږد تاریخ لري، زوړ تاریخ لري. اوس موږ نشو کولای چې د یو امارت اسلامي لپاره یا د پخوانیو جهادیانو لپاره یا د افغانستان د خلق دیموکراتیک ګوند لپاره یا د داود خان لپاره د خپل ولس او هیواد چې دا څه لوبې په دې څو لسیزو کې ترسره شولې قربان کړو. دا وطن د افغانانو ده، د افغانانو د یووالي لپاره جوړ شوی ده. موږ په وخت کې 100 زحمت وایستل شو دا چې دغه مذهبي سمتي ولایتي دغه مسایل له منځه یوسي، دا چا رامنځته کړل دې هیواد کې؟ طالب بل لار طالبان ته نه ده پاتې ده. دوی باید یو پریکړې یو داسې قاطع برخورد د پاکستان سره وکړي تر څو ولس هم پوه شي چې طالبان د افغانانو دپاره کار کوي، د افغان ولس دپاره کار کوي، دا وطن حدودي عربیه ساتي. اوس تاسې لاړ شي ایران ته چې په افغانانو باندې څه حال ده، اوس تاسې لاړ شي پاکستان ته په افغانانو باندې څه حال ده، نړۍ هیوادو ته لاړ شي. دا د چا د لاسه وشول؟ دا تش د جهاد په نامه باندې. کوم جهاد؟ ولس سپیره شو، وطن سپیره شو، هیڅ پاتې نه شول. ولې موږ نه شو کولای دا خپل ریښتینی غږ نړیوال ته یا هیوادوال ته ورسوو؟ دا خبري رسانۍ کې د یو شمیر سیاسي شنونکي تحلیلګر یا څېړونکي لکه ماشومان چې د یوې ویلې نه بلې یوې ویلې یوې خوا نه بلې خوا ته خیر ټاپ ټوپه چې د بلې خوا نه د بلې خوا نه آخر ویلې ته ولېږي. دغه تبلیغات هم د دې ولس لپاره زهر مطلق و. یو څوک چې د سیاسي شنونکي په دې خبري رسانۍ کې حاضرېږي، اول باید دغه شهامت، غرور، حیثیت، شرف ولري چې ولس ته رښتیا وایي، وطنوالو ته رښتیا وایي او نړیوال ته د ولس غږ ورسوي. بله، د دې تر څنګ چې په بله زه د دې تر څنګ چې په پکتیا کې دوی دغه پوځي عملیات ترسره کړی دي، تازه په کونړ د دنګام سیمه کې هم دوی هلته جنګېدلي دي د امارات سرتېرو سره.
فکر کوي څه د دې سبب کېدلی شي چې پاکستان له ډېر پخوانه په کونړ باندې راکټونه هم ولي، هلته بیا جګړې هم کوي په سرحد کې، امارات سره هم دوی سوځلې جنګېدلې دي. دغه جګړې د څه لپاره دي؟ بېرته هماغه د ډیورنډ فرضي کرښه مطرح کېدلی شي که نه؟ شته ځینې نور موارد هم چې پر هغه سر باندې جنګېږي. یوه خو خپله ده د ډیورنډ کرښه ده، دا خو د افغانستان دپاره د منلو وړ نه ده، هیڅ وګړي ته د منلو وړ نه ده. دا د دې هېواد یوه ټوټه خاوره ده چې دا پاکستان ځکه دغو جګړو ته په دې سیمه کې دوام ورکوي تر څو د افغانستان حکومت ضعیف کړي. تاسې وګورئ کم دغه مجاهدین راغلل د افغانستان ملي اردو، امنیتي ځواکونه، استخباراتي ځواکونه، هغه مسلکي اشخاص ټول له منځه یوړل، ویې وژل، او ټول د اردو تجهیزات یو شمیر غلو پاسدینو پنجشیر ته یوړل. کله چې طالب راغی دا تېروتنه هم دوی وکړل، مګم دوی هم ملي اردو، امنیتي ځواکونه، استخباراتي مسلکي افراد له منځه یوړل د خپل د ځان د حاکمیت دپاره. شل کاله پخوا زه دا نه وایم، شل کاله پخوا په دې هېواد کې کار شوی و، بشري نیرو روزل شوی و. وس دوی کله چې راورسېدل دوی ټول هغه نیرو له لاسه ورکړه. اوس تاسې وګورئ د افغانستان د ملا حسن نه یا هیبت الله نه نیولې تر وروستۍ قدمې پورې چې موږ حق کې چپراسي ورته ټولو ځای کې ملا امام و مولایي و ملا و طالب ناسته. دوی به د دې هېواد راتلونکي څنګه جوړوي؟ د دې هېواد زیربنایي پروژې، روبینایي پروژې به دوی څنګه جوړوي چې دوی مسلکي اشخاص او افراد ونه لري؟ تاسې وګورئ یو ښاغلی غني د څو کسو غلو جنګي جنایتکارانو د همدغو غربي هېوادو له خوا نه د دغو جنایتکارانو ملاتړ کېدلو، د پاکستان ملاتړ ورسره و. ښاغلی غني ولې د ماتې سره مخامخ شو؟ د همدغو جنګي جنایتکارانو له لاسه. دا جنګي جنایتکاران چا دې هېواد کې حاکمان کړي وو؟ همدغو غربي هېوادو د خپلو ګټو دپاره. اوس همدغه جنګي جنایتکاران په ترکیه کې، په بهرني هېوادو کې ناست دي. ولې نړیوال یا امریکا یا ملل متحد یا نړیواله جنګي محکمه د دوی عدلي تعقیب نه کوي؟ د انټرپول پولیسو په ذریعه باندې خپل ښکلی ژوند لري. تاسې دې هېواد ته ډېر بد رقم غمیزې راوړاندې شولې، ډېر بد جنایت د دې ولس سره ترسره شول. د دغو جنایاتو دوام دا هیڅ چاته ولاکه د منلو وړ، هر چا خپل هغه ټول طبیعي ژوند له لاسه ورکړو، ولس یې بېچاره کړو، ولس هیڅ څه نه لري. بله ورځ یو مرکې کې راته وویل چې پوښتنه رانه وکړه چې ولس ملامت ده. څنګه ولس ته ملامت یې؟ ولس د به مرګ بېږي به تا راضي شو، ولس بدبخته شو، داسې کور، داسې کلی، داسې انسان نشته چې دغه کور نه د ویرو د غم غم غږ نه راوځي. ولې موږ د افغانانو په صفت نشو کولی چې خپل غږ پورته کړو او دا ولس د دغو غمیزو څخه د دوی اعلی اولاد وژغورو؟ دا اوس دغه سیاسي مرکو کې، دا سیاسي بحثو کې چې یو شمېر شخصیتونه ګډون کوي، د دوی غږ که د ولس په هکله وي، د وطن په هکله، دا نړۍ ته رسیږي. بله لار موږ نه لرو تر څو چې د پاکستان سفیر په هېواد کې د ده پښې قطع نه شي، د پاکستان سفارت دروازه ونه تړل شي. زه په ډاډ درته وایم، زه هغه حکومتونه چې پخوا تېر شوي دي، د جهادیانو دپاره، د طالبانو دپاره، د منلو وړ نه وو، یا هره ټاپۍ چې ورباندې لګوله، مګر موږ دا همت او دا غیرت درلودلو او دا غرور هم خپل ساتلی وو، د خپلې یو بدسر کې خاورې نه هم دفاع کوله. د وخت مجاهدونو دا جرات ونه شو کړی، توان او قدرت نه لرلو چې ولاقداري قداري ونیسي. موږ د کابل ښار درې کمر و امنیتي کمر موږ دومره لرل، پاکستان به دا جرات کړی وای چې افغانستان خاورې ته ننوځي؟ وزر سوځېدل چې د افغانستان په خاورې کې دا داخل شي، ولې چې هلته قدرت د ریښتینو افغانانو په لاس کې و. دا چې ټاپې ورباندې ولګول شوې، دا د دې پر زه یو نظامي افسر وم، نظام چر څه کول په ما پرې هېڅ اړه نه لرل. ما لوړه کړې وه چې زه به د هېواد حیثیت، ناموس، شرف او حدود عربیت ساتم. ما خپلې لوړې ته وفادار و، نه د یوې ډلې ټپلې دي شخصي اغراضو دپاره، شخصي اهدافو دپاره. په دومره وایم چې ډله، ټپله، که هر څوک یې پر یو ولس باندې په زور حاکمیت نه شي کولی، که نن وي که سبا وي، دا زور له منځه ځي. هغه د ولس ولاړېدل دي، د ولس پاڅون ده. آخر به د هغه ولس د شمال نه تر جنوبه، تر شرق نه تر غربه پرې په دې
هیواد کې راپاچي چې یم د خاور سره سم کې یم پرې دې چې د انسانانو غونته د نور نړۍ وګړو غونته ژوند وکړو. اسلام تاسو په دې هیواد کې بلنه کوو. ورسته کې زازای سي bale ورسته کې زازای سي څنګه کولای شي چې د افغانستان خاور وساتو او ګاونډیان چې هڅه کوي چې افغان خاور لاندې کړي دغه مسله د پډیر جدي توګه باندې به تو څړل شي تر څنګه د حل لار ورته څه کېدلی شي د ګاونډي وادونو سره څنګه مخته تللی شي دا شلته په کور دننه بي طرفي ساتل شي د ګاونډي وادونو په برخه کې خو برعکس هغه دي چې بیلابیل ظلمونه مداخله په افغان خاور کې کوي. د دې د حل لار دا ده چې اول باید افغانستان د نیابتي جګړې ډګر څخه د سپاک شي لکه سپینه لاته لکه د لمرغون هغه د چا په وسیله کېږي هغه د رښتینو افغانانو په وسیله کېږي. دوهم دا ده افغانستان د ټولو افغانانو ده، نه د طالبانو، نه د مجاهدینو، نه د خرقیانو، نه د پرچمیانو، د ټولو افغانانو ده. همدغه طالبان د پخواني نظامي افسرانو باندې مسلکی اشخاصو باندې غږ وکړي چې موږ ستاسو ملاتړ ته په دې هیواد کې د دغې خاورې د ارزښت او د دغې ولس د هویت ساتلو لپاره اړتیا لرو. دوی باید مسلکی نظامی افراد راوړي. دوی کې نظامی افراد هم نشته، دي مسلکی افراد هم نشته، دوی کې به وي ډیر کم. اما زه دومره وایم چې دوی کې ډیر ښه خلک شته دي، اما په تعصب سره چې واقعي په لاس کې نه ده. نو د دې لپاره دوی یوازینۍ لاره د خلاصون د دغه نیابتي جګړو چې په دې سیمه کې تر زموږ په هیواد کې ترسره کیږي، دوی باید پخوانیو جنگي نظامی افسران ته، مسلکی افراد ته، امنیتي افرادو باندې غږ وکړي او دا ضمانت هم باید نړیوال ته دوی ورکړي چې د دغو افرادو اشخاصو ته د یو ویښته سر قدر ته ضرر نه رسي. بیا به تاسو وګورئ چې افغانستان به په ډیره لنډه موده کې څنګه درته کېږي، د ملي بیرغ په دې عرق په سر باندې بیا څنګه وزړی. دا په خپل لوی بشري جنایتو ته راځي. درې سوه کلن تاریخ د افغانستان د پښو نه لاندې کوي. سل کلن ملي بیرغ چې د افغانستان په وینو باندې ګټل شوی ده، هغه د ارګ نه راکته کوي او د خپل هغه څه نمیږي بیرغ ورباندې لوړی. ته لاړ شه عربستان سعودي ته، نور عربي هیوادو ته. هر هیواد خپل غرور لري، خپل میړانه لري. مونږ خو ټول له منځه یوړل. ته ملي اردو دې له منځه یوړه، ملي هویت دې له منځه یوړلو. جنګي مذهبي سمتي ولایتي جګړې دې په دې من په دې هیواد کې رامنځته کړې. بله لار طالب نه لري. دا زما وروستۍ مشوره ده، په ډاګه په زغرده ورته وایم که نن وي که سبا وي، دا غرور به د پښو نه لاندې شي تر څو چې افغان ولس ته لاس ور وړاندې نه کړي او افغاني پخواني جنګي جنایتکاران نړیوالې محکمې ته ونه سپاري او هغه چا چې په تا په موجودیت کې همدغه چک پوستو کې ولاړ دي، ته قسم ته نه وخوره چې د دوغو لاسونه په وینو ککړ نه دي. تا ته دا اجازه چا درکړله چې د یوې مور چې خپل اولاد ځان ته زیږولی دنیا ته راوړی دی د خپلې راتلونکي دپاره، تا هغه ولې وژنې؟ دا حق نه خدای ولا قدر کړي، نه قرآن ولا قدر کړي، نه رسول ولا قدر کړي. ته ولې دا لوبې کوې؟ تاسو خو په خپل افغان اوس خو څوک نشته په کابل کې، نه امریکایی شته، نه روسی شته، نه انګلیسی شته، نه فرانسوي شته. خو یا پاکستان ده چېرته پکې روزل شوی یا ته پخپله یې. ولې ته وژنې دا خلک؟ دا چا حق درکړی؟ خدای دا حق درکړی ده، د خدای حقانیت دی د پښتنې لاندې راوستی دی. نه خدای په احکامو کې دا مسایل نشته دي، قرآن عظیم الشان کې دا مسایل نه دي راغلي. زه که یوه ورځ وم که دوه ورځې وم، ژوندی وم. تر څو چې ژوندی وم، هغه چا چې دغه بیچاره ولس داسې بیچاره کړی ده، ولاکه نه خدای وبخي، ولاکه نه رسول وبخي، او نه ولاکه د ولس وبخي، او زه به هیڅ وخت د دوی ملاتړ ونه کړم. ډیر زیاته مننه ژوندی سي زازای سي په وخت لري. مننه. د پوزي چارشنبه کې ښاغلی توریالی زازای و چې موږ سره بحث کړو. سندمه تر دې مرسته خبرونه ته وو. خرخلاصه خبرونه دوام ته. د عاشورا ورځ د هیواد په بیلابیلو ولایتونو کې د امن په فضا کې ترسره شوه. د کابل امنیه قمانداني وایي د خلکو امنیت یې په کلکه نیولی و او هیڅ کومه پیښه نه ده رامنځته سوې. تېر کلونه به اهله تشیعو ډلو ته فاصلې ویشل کېدې او هغوی به خپل امنیت خپله ساته، خو سږ کال حکومت د هغوی امنیت په غاړه درلود. دا په داسې حال کې ده چې تر عاشورا دوه ورځې وړاندې په پرله پسې توګه چاودنې وشوې، خو تېره ورځ د عاشورا د امنیت تعمین لپاره په کابل ښار کې ټولې تلیفوني شبکې هم بندې وې.
د کورنوي چار سرپرست وزیر هلمند کې د کجکي برښنا باند لیدو ته ورغلی. سراج الدین حقانی کجکي باند کې د خبرو پر مهال ویلي، د بنسټیزو پروژو ساتنه او پالنه افغانستان د ځان د بسینې په لور بی او دا ګډ مسؤلیت باید په بشپړه رښتینولۍ ترسره شي. په دغه لیدنه کې د حقانی له لورې د کجکي باند د جدي امنیت نیولو لارښوونه وشوه او هدایت ورکړل شو چې په ټول توان سره د دغه باند ساتنه وشي. د کورنوي چار سرپرست وزیر د دغې پروژې له تخنیکي مسؤلینو او انجینرانو سره هم وکتل او د هغو د زلو ستاینه وکړه. سراج الدین حقانی ویل د بنسټیزو پروژو رغول او ساتنه د اسلامي امارات له لومړیتوبونو ده. اسلامي امارات د هغو افغانانو مخه نیسي چې غواړي جرمني ته ولاړ شي. د جرمني شپیګل مجلې راپور ورکړی چې دغه افغانانو مخه نیول شوې چې د تخریبۍ له لارې جرمني ته تلل غواړي. شپیګل وایي د هغه افغانان دي چې ژوند ته یې ګواښ پیښ دی او همدارازې له جرمنیانو سره کار کړی دی. دغه راپور روان اونۍ په پیل کې خپور شوی، خو تر دې دمه پر دې د اسلامي امارات له لورې کوم غبرګون نه دی ښودل شوی. جرمني غواړي افغانستان کې د جرمني له بېلابېلو ادارو سره د سیمه ییزو کارکوونکو، سیاسي فعالانو او هنرمندانو لپاره د برلین ته د تاک بیړنی پلان بیا پیل کړي. ویل کېږي چې دغه پلان له سمودي رئیسې په ښه پټه بدارېدلی دی. شپیګل لیکلي چې د جرمني موخه دا ده چې د جولای او سپټمبر تر نیمایي پورې 2700 کسان خپل وخت ته ولېږدوي. کلتوري محدودیتونه د ښوونځیو د تړل کېدو لامل شوي. د پوهنې سرپرست وزیر نورالله منیر وایي چې دوی د نجونو د زده کړو مخالف نه دي، خو ځینې ښوونځي د کلتوري محدودیتونو له امله بند شوي دي. نورالله منیر خوست کې رسنیو ته ویل، ټولنیز حساسیتونه د دې سبب شوي چې د نجونو د ښوونځیو پرانیستل له ځنډ سره مخ شي. هغه ویل په اسلامي عمارت کې هیڅوک د تعلیم مخالف نه دي او نه پرې کومه شرعي ملاحظه لري، خو د افغانستان د لیرې پرتو سیمو اوسېدونکي یوازې د نجونو له زده کړو سره نه، بلکې له کوره د نجونو له وتلو سره حساسیت لري. منیر وایي کله چې ټول ولس ته قناعت ورکړل شي، له هغه وروسته به زر د نجونو پر مخ د ښوونځیو دروازې پرانیستل شي. کرزی د خپل مرګ او ژوند په تړاو له بهرنیو کړیو ډار درلود. د افغانستان پخواني ولسمشر راوت کرزی په یوه تازه مرکه کې ویلي چې د تېر نظام له سقوط وروسته په خپل ژوند ډېر ډارېده، خو دا ډار یې له طالبانو نه و، بلکې له بهرنیو کړی و. راوت کرزی د امریکا ان پی آر راډیو سره په مرکه کې ویلي چې په افغانستان کې د جګړې تر پای رسېدو او د امنیت په ښه کېدو خوشحاله دی، خو هغه وایي ټول شموله حکومت جوړېدل کار اوس هم پاتې دی او د نجونو ښوونځي اوس هم تړلي دي. کرزی پر امریکا غږ وکړ چې په افغانستان کې په تېرو شلو کلونو کې کړې تېروتنې سمې کړې. هغه بیا ویلي د کابل دننه ګرځېدلی شي، خو بهر ته د سفر اجازه نه لري. تیره ورځ د محرم لسمه د عاشورا ورځ وه. هر کال د نړۍ مسلمانان دغه ورځ د قرآن کریم په ختمونو، خیراتونو او بېلابېلو مذهبي مراسمو نمانځي. کابل کې چې اهل تشیع وګړو د دغه ورځې په مناسبت ځانګړي مراسم نیولي وو، له کومې امنیتي پیغې پرته ونمانځل شو. د دغو مراسمو په یوه برخه کې د بهرنیو چارو وزارت سیاسي مراسل هم ګډون کړی وو. په ډیری اسلامي هیوادونو کې د محرم لسمه ونمانځل شوه. دغه ورځ په کابل کې هم د اهل تشیع مسلمانان لورې ونمانځل شوه چې کلک امنیتي تدابیر ورته نیول شوي وو. کابل امنیت قومندانۍ وایي چې د عاشورا مراسم وروستۍ ورځ له کومې امنیتي پیښې پرته پای ته ورسېده او مني چې تېرې ورځې کابل خلکو په ځانګړې توګه اهل تشیع هیوادوالو لپاره خونړۍ وې. نه، الحمدلله کومه داسې بده پېښه نه لرو. نن په کابل کې الحمدلله د اهل تشیع هیوادوالو مراسم هم په خیر سره پای ته ورسېدل. متاسفانه په تېرو څو ورځو کې د ځینو بدو پېښو شاهدان وو، خو بزدله دښمن ملکی اهداف په نښه کول، چې ملکی اهداف دا رښتیا ده چې نرم دي، په هر ځای کې په نښه کېدلی شي. خو بیا هم الحمدلله زموږ امنیتي ځواکونو د اهل تشیع هیوادوالو په هماهنګۍ سره د دوی د امنیت څارنې د یوه ګډ کمیسیون له لارې پر مخ وړلې، څارلې. تیر څو ورځې پرله پسې کابل کې خونړۍ بریدونه ترسره شو چې ګڼ شمېر کسانو ته پکې مرجوب لواوخته. افغانستان کې د ملګرو ملتونو مرستندوی ادارې ټویټر پیغام کې ویلي چې تیر څو ورځو پیښو کې نږدې 140 کسانو ته مرجوب لواوختي او له اسلامي امارت د لګکیو د امنیت غوښتنه کړې. افغانستان کې په وروستۍ بریدونو کې چې داعش ډلې ترسره کړي، نږدې 140 تنه اهل تشیع افغانانو ته پکې مرګجوب لوختي چې موږ یې غندو. له اسلامي امارت څخه په افغانستان کې د لګکیو د امنیت غوښتنه لرو. اسلامي امارت د عاشورا مراسمو د امنیت ټینګښت لپاره ځانګړی کمیسیون جوړ کړی و چې د اهل تشیع سره په ګډه د دې مراسمو امنیت ساتنې دنده یې درلوده. دلته د کابل لویدیځ عاشورا مراسمو کې د بهرنیو چارو وزارت سیاسي مرستیال خپلو خبرو کې بهرانیان پړه یاد کړل چې په بیلابیلو نمونو یې افغانان وجل.
هیچ افغان به هر نام و به هر نوع به تحت هر لوای تحت هر مذهبی که بودن در افغانستان مسئول نبود. برای امریکایی هایی به تفاوت بود که کیس و کینست کل گیره به نام ترورست و خلاف از اینا می دانستن و از بین می برد. بالای هیچ قوم و بالای هیچ مردم و بالای هیچ ولایت رحم نکرد. عاشورا مراسم چې د محرم لومړۍ څخه تر لسمې پورې د نړۍ ګڼو اسلامي هیوادونو کې د شیعه مذهب مسلمانانو لخوا منزل کیږي. سکل افغانستان کې پر شیعه ازادارانو درې بمی چاودنو کې لسګونه کسانو ته مرګ ژوبله واوښته او مسؤلیت یې داعش ډلې ومانه. لختر وروسته تر دې دمه یاسول لس ملکي او نظامي چارواکي وا ته راستانه شوي دي. له افغان شخصیتونو سره د اړیکو کمیسیون وایي چې دوی په هڅو د تېرې ادارې دغه شمېر کسان یوا ته راستانه شوي دي. په دغو کسانو کې لوړپوړي نظامي او ملکي چارواکي شامل دي. دغې کمیسیون پر خپله چیره پاڼه لیکلي چې هره ورځ نوي کسان له کمیسیون سره اړیکې نیسي او هیواد ته د راګرځېدو غوښتنه کوي. د عاشورا ورځ د کابل سربیره په نورو ولایتونو کې هم ونمانځل شوه. هرات، بلخ، کندز، کندهار او هلمند ولایتونو کې شیعه افغانان د دغو مراسمو لپاره ځانګړي مراسم نیولي وو. د دغو مراسمو او تکیه خانو امنیت اړوند ځواکونه نیولي وو او شیعه ازادارانو خپل مراسم په ډاډمن امنیت کې ترسره کړل. عاشورا محرم یک شعاری است، یک پرچمی است که در درازای زمان به پهنای زمین اسلام را منعکس می کند، اسلام را مجسم کرده، تابلو کرده و نقش‌آفرینی کرده، صبر و هدفمندی و عدالت خواهی و حریت و ایثار و فداکاری و آینده نگری، اون چرا که در قرآن خدا برای بشریت و سعادت انسانها در نظر گرفته، در کربلا به شکل یک پرچم بیداری و هوشیاری و مبارزه با جهل و ذلت معرفی شده. امسال محرم در شهر مزار شریف نظر به سالهای قبل آنچنان گرمی که سالهای قبل داشت نداشت، اما امروز مدرسه سلطانیه که شما میبینین نظر به هر سال بلوارش بیشتر است. مردم هم محرمی که داشتن امور تجلیل میکنند. فقط امنیت خوب است، شرایط شکر فضل خدا خوب است، امنیت گرفتن. روزهای عاشورای ما بسیار خوبش تیر شد رئیس، امنیت ما بسیار خوبش است. دولت امارات از روز اول که عاشورا شروع شده دیگه مسئولین خود، مجاهدین، سربازان خود روان کرده برای ما ساحر امنیت ساخته، امنیت گرفته. ما از دولت امارات خود زیاد خوش هستیم. اینا همش پلان های یهود است. این کل هر فردی از مسلمان میداند که با نام های مختلف، با توطئه های مختلف بالای مسلمان ها وارد میشن تا که بین امت مسلمه تفرقه ایجاد بکنه و دو مذهب از همدیگر دور بسازه و کور خواندن، هیچ وقت موفق نخواهد شدن. عاشورای امسال از سال قبل با شکوه‌تر و جمعیت بیشتر شرکت کردند، به خاطر از اینکه سال قبل امارات اسلامی روزای اول آمده بودند که به داخل افغانستان آمده بودند و زیاد تسلطی بر کل منطقه و شهرها و منطقه‌ای که مراسم می‌گیرند نداشتند. دیر شو مجلس و هیچ مشکل نو ندی پیشتوی تروس خو خلق دیر پا آرامی و پا کراری دا مجلس مخت بیوالی یه تروس نو دیر دیر منو نکو دا امنیتی دا ارگانوس هم مخصوصا دا کماندانی و دا امنی و دا عزیزان دا اندوالان چیز مستر همکاری کاری و گرد بس تشکر که خدای دوی تیوازی نوان دا عاشورا ورځی دی زموږ ټوله امنیتي ځواکونه چې دي خپل په ځایو کې ځای پر ځای دي او استخباراتي حوزات هم ډیر کوشش او پلټنه کوي چې انشاءالله هیڅ داسې مشکل پیش نه سي چې خلک په تشویش کې ولزي یا خلکو ته خطر پیدا شي. سر جانا وہ سر بچ
خراغلاست د خبرونو په برخه کې بحث مو ځانګړی کړی دی. د رئیس الوزرا هغه څرګندونو ته چې په دې وروستیو کې ویلي دي کوم شمېر کسان چې په سړکونو کې سوالګري کوي یا سوال ټولوي، خیرات ټولي پر همدغه موضوع د دوی لپاره به کاري فرصتونه برابر شي، دوی ته به معاشونه وټاکل شي. دا چې په مجموع کې څومره دغه پلان به عملي شي پر همدې موضوع سره په سټوډیو کې د اقتصادي چارشنو کې ښاغلی محمد طبي افغان دی. سلامونه افغان صاحب، سلامونه، بخیر غلبست. مننه، سلامونه. خیر سلامونه افغان صاحب. د رئیس الوزرا دغه وروستیو کې څرګندونې چې د سوالګرو په تړاو باندې کړي دي څنګه ارزوي؟ په فعلي شرایطو کې وضعیت ته په کتو، حالاتو ته په کتو، یوه ډېره ښه په جای پرېکړه ده. اما خدای دې وکړي چې د کاغذ په مخ نه یو عملي سي، ځکه د کابل ښار مکمل سوالګر سوي دي، ټول خیرات خواره سوي، یعنی څوک نه سي راوتلی. که په دغاره ګولایي کې ته درېږې، تا ته به واته لس کسه ولاړي. نو فعلا دغه کومه پرېکړه چې سوي دا باید مخکې سوې وای، او یو په دې بسنه نه کوي چې دوی راټول کړي، ځکه که وضعیت ته وکتل سي، د خلکو بیکاری ته وکتل سي، دا به نور هم زیاتېږي، نور هم زیاتېږي. ځکه دا هغه خلک دي چې هغه راوتلي دي، هغه په کورو کې چې ناست دي، هغه خلک هغه سره به څه کېږي. نو ښه خبر دا ده چې کاري فرصتونه پیدا کړي او خلکو ته وظیفې پیدا شي، او انساني نیرونه باید استفاده وسي. څنګه کولای سو فکری او ذهني خلکو ته کار پیدا کو؟ نو که دغه سي خالي په دې دا ښه پرېکړه ده او ښه تصمیم ده، خدای دې وکړي چې عملي کړای سي، او یو ډېر ښه میکانیزم باید ورته جوړ سي. دې ته باید فکر وسي چې څنګه دغه خلکو ته خالي په خیر، خالي حکومت ته هم باید سترګې ونه نیسي، دې ته یو صحیح میکانیزم جوړ کړی سي چې حداقل هغه وچه ډوډۍ دوی ته ورسیږي، نور دوی ته په کلي و کور کې یا کوڅه کې یا خصوصا په زراعت کې باید دوی ته باید زده کړې ورکړی سي، او ویلېږي اطرافو ته چې هغلته کارونو کې تر ډېره نیم دي. دې سوالګرو چې په کابل کې دي، دا حرفوي دي، دا غریبان نه دي. اما خیرات، دغه خیرات راټولول او دغه عادت سوي دي، بس همدې ته رجوع کړې، دې ته مخه کړې. اما له دې وراخوا ته غټه خبر دا ده چې هغه افراد او اشخاص په تېر حکومت کې دندې لرلې یا وظیفې لرلې. ګوره که موږ تاسې وګورو، درې لکه شاوخوا یې موږ وې تاسې تېر حکومت کې اردو وله پوځو، چې هغه اردو مکمل اوس نهشته، ایا هغه افراد او اشخاص به اوس څه شي کوي؟ هغه پولیس یا ول هغه یو هم نهشته، هغه به څه شي کوي؟ یا دغسې د موږ وې تاسې خویندې وې چې هغو په کور کې ناستې دي، اوس مخکې وظیفې لرلې، نو هغو ته په کتو باید داسې یو میکانیزم جوړ کړی سي چې نور زیات نه سي. پر هغو کسانو باندې وغږېږي چې دغه کسان په کورونو باندې ناستې کادرونه اوس یوازې کابل نه دی چې دلته د سوالګرو شمېر په کې شوی دی، د افغانستان په کچه باندې نور ولایتونو کې هم دغه مسله ډېره زیاته شوې ده، او هلته خو تر کابل ډېر زیات د فقر مسله جدي نیول کېږي. فکر کوي دا یو مؤثره طرحه کېدلی شي، یو په ګټه باندې تمامېدلی شي چې دغه سوالګر دې ټول شي، ځکه چې دا خو یو دوه درې کسان دي، شل کسان نه دي چې ممکن دوی ته د وظیفې پیدا شي. دلته باید څه ډول وظیفې دوی ته ضرورت کېدلی شي؟ باید وظیفې دوی ترلاسه کړي، دندې ترلاسه کړي. فکر نه کوي د هېواد په کچه د سوالګرو دغه شمېر ته په کتو دغه طرحه دې ممکن په عملي کولو کې لږ څه خاډ سره مخ شي؟ طبعا مشکلات به ډېر ولري، ځکه دوی چې دغه کوم فکر کړی کېدای شي تعداد یو په دوه زیات شي، ځکه موږ افغانان اکثره دغه خوی لري چې په تیاره ورسیږي، ځان نه سپېځیروي. نو حکومت هم کېدای شي دغسې سوچ به یې ورته کړی، دې موضوعاتو ته به یې فکر کړی چې څنګه وکولای شو چې دا کنټرول کو، آیا څوک واقعا اړتیا لري، څوک عادت یې ګرځېدلی. نو دا موضوعات باید په نظر کې ورته ونیول سي. او ښه خبر به دای چې هغه خلک چې په کورو ناست یا او بعد له دې راوځي او سوال کوي او بیا په سواله مخته کېږي، ځکه دغه د سوال کول دا د موږ وې تاسې پیغمبر علیه السلام وسلام هغه هم ویلي چې باید یعنې سوال ونه کړی، که نه مسلمان باید سوال ونه کړي، او سوال نه بد ولي دي. نو ښه خبر دا ده چې د دې مخه ونیول چې د هغه افرادو اشخاصو چې هغه نه دي بیا مخته سوي یا اوس په کورو کې ناست دي، د هغو مخه باید ونیسي، هغو ته وظیفې پیدا کړی سي، هغو ته، ځکه هغه خلک کولای سي، هغه کوي، هغه غواړي، هغه په دې عادت نه دي اموخته سوي یا په اوسه دې فیلډ ته نه دي ورغلي. دا اوس یو فیلډ ګرځېدلی، یو کار ګرځېدلی، خلکو ته دا خیرات اخیس غوښتل.
نو صحیح دی یو 50% خلک به مجبور وي، مجبوره هم دي، اما 50% دا دوی ته یو فیلډ ګرځېدلی ده. نو که حکومت صحیح طرحه ورته ولري او دوی ته صحیح سوچ ورته وکړي چې څنګه کولای شو دا کم کو ختم یې کړو، ځکه اوس ډېر تر ډېره حده که وګورو واړه ماشومان دي خیرات غواړي، غټان دومره نه دي، اما نوی نسل مکمل ختم ده، مکمل خرابه ده، پلاران میندې له دې نه استفاده کوي، دا فکر نه ورسره کوي، هلته زیږی ښه ډېر، نو دلته تعلیم او زده کړه اوس پرې رسېدلی نه سي. نو دغه اسانه لاره ده چې خپله ځان هم خلاص کړي او قرار په کور ناستي او له دې طریقه دوی ته تیاره ډوډۍ راوړي یا 50 روپۍ ورته راوړي. ښه خبر دا ده چې موږ په عموم کې حکومت باید په دې فکر وکړي، چې ځکه موږ افغانان دا یو شي ته ډېر اولادونه دا فکر نه کوي چې څنګه یې روزو، څنګه د دې آینده څنګه خوندي کړو، 15 لسو پورې هر یو راوړي، نو دا آینده کې بیا دغسې بد عواقب لري، دې پالنه دې تعلیم. نو حکومت باید په غټه کې فکر ورته وکړي چې څنګه کولای شو چې د دې مخه ونیسو او څنګه کولای شو آینده کې خلکو ته فکر ورکړو، ځکه د موږ نفوس ته په کتو، خلکو ته په کتو، وضعیت ته په کتو موږ فعلاً په ډېر بد وضعیت کې یو. حالانکه نفوس موږ دومره زیات نه ده، خو فعلاً دې وضعیت ته کتو، شرایطو ته په کتو، دې فکر ته په کتو، مکمل نوی نسل هم ټول برباد ده. یعنی که 10-20% یې صحیح خلک رسیدګي ورته کولای شي، او 80% خلک هم په فکر کې دي، په بدبختۍ کې دي، او دا نوی نسل ته ډېر غټ تاوان لري. او ورځ تر بلې دا خیرات خواره زیاتېږي. که موږ تاسې فکر وکړو یو کال مخې ته او اوس ته، یعنی یو په دوه زیات شوي دي. نو د دې لپاره باید حکومت خپله یو میکانیزم ولري، یو تګلاره ولري، نوي نسل ته تعلیم په برخه کې، له تعلیم سره څنګ کې کار په برخه کې څنګه کولای شو چې هم کار تر واخلو، هم تعلیم ورکړو. په مکتبو کې دغسې میکانیزمونه باید جوړ کړي، هغلته په کریو کې، هغه خپلو سیمو کې باید کاري فرصتونه ورته راپیدا کړي، دغه محسوسي سي خیراتونه ورکوي، پیسې ورکوي. دا به ښایي چې یو ماشوم ته چې هغه درس هم وایي، درس سره په هغه سیمه کې یا کلي کور کې زده کړه وکړي، هغلته یو کار وکړي، نو هغلته ورکړی چې دا به ډېره ښایي، ځکه د هغه د آینده لپاره به هم دی خوشبینه سي، هم به په خپلو مټو باندې کار ته دی واداره سي، آینده کې خیراتونه غواړي یا فکر وکړي. دغه میکانیزم جوړول، دې باندې کار کول، پلان جوړول باید څه ډول وي، څنګه ممکن د دغه کسانو ته د کاري فرصتونه برابر شي، د دوی توانایي ته، د دوی استعداد ته په کتو، هم به د دوی کورنۍ لپاره ښه شمل د بشري قوې څخه به هم کار واخیستلی شي. خو دغه میکانیزم جوړول څنګه باید وي، څنګه باید داسې طرحه جوړ شي چې د هغې پر اساس دغه ټولو ته د کاري فرصت برابر شي؟ سکتورونه باید استفاده کړي وسي، تجارانو نه باید استفاده کړي وسي، هغه باید راغوښتل شي. حکومت باید اوس لکه په تېر حکومت کې، تېر حکومت یو وارې فیصله وکړله چې خلکو ته بې غنم ورویشل او د ورځې بې کار تر اخیسته، دغه د کابل دغه د شین کمربند په جوړېدو کې چې هغلته ونې لګېدې او کند یې ورته ویستلې، که دغسې فکر ورته وسي خپله کټګوري زنانو ته باید فکر وسي، ځکه موږ خویندې اوس ټول وظیفو نه وتلې دي او په کورو ناستې دي، هغو ته باید فکر وسي څنګه کولای شو لاسي فرصتونه ورته پیدا سي، په کور کې ننه کار وکړي، باندې دوی ته تجارتي مرکزونه جوړ سي، څنګه کولای شو چې دا ټول سره مصروفه کړو. لکه څنګه چې هغه پروژې ته فکر وسو، هغه انکشافي ملي شرکت غاړه واخیستله او د کابل کې 3000 کسانو ته کاري زمینه برابره کړه، دا د یوې او د دوو ورځو لپاره بسنه نه کوي، لکه دوی چې یو میاشت دوه کار پیو کې او بیرته بیا ځکه یو میاشت هغه هر رقم ګزاره کولای شي، نه، دوی ته بنیادي باید فکر وسي. موږ بډایه مځکه لرو، موږ بډایه زراعت لرو، موږ لاسي صنایعو کې موږ خلک ډیر ماهر دي او ډیر تکړه دي، دغسې موږ تجاران سته، دا باید ټول په ګډه باندې هغه وزارت چې د کار امور اجتماعي ده، دا باید له وزارت تجارت سره او دغسې له وزارت نورو وزارتو سره په ګډه باندې یو طرحه جوړه کړي، دغسې سکتور باید روغواړي، څنګه کولای شو په کمو امکاناتو باندې ډیرو خلکو ته وظیفه ورکړو یا ډیرو خلکو ته کار زمینه برابره کړو، او حکومت باید زمینه برابره کړي چې خلکو ته په نورو هیوادو کې باید کار زمینه برابره کړي، نورو هیوادو سره لکه همسایګانو سره او کومو هیوادو سره چې ښې اړیکې لري هغو ته ووایي، اوس قطر هیواد ده، دغسې ازبکستان ده، دغسې پاکستان او ایران ده، دغو ته باید ووایي چې موږ ته کسان باید حرفوي وروزي، خلک ورکو، دغسې برسو، دا اوس کل نه عمارت راغلی ده، هغه د برسو د سکالرشپو
تګم درېدلې ده. نو داسې کاري فرصتونه باید برابر سي، تعلیم کې په زده کړو کې پارسي کې. نو دا ډېر حکومت راځي کېږي چې څنګه کولای شي، خو ښه به دای سي څو وزارتونه سره یو شي او د دې لپاره یو د حل لار وټاکي. بل اوس دلته یوازې شکایتونه لدی نه دي چې ګواکې د سوالګرو شمېر زیات شوی دی یا د دې لپاره د کاري فرصتونه برابر کړي. شته ډېر کادرونه چې هغې په کورونو باندې پاتې شوي دي، هغې تر ماسترۍ دکتورا کچه پورې زده کړې کړي دي، خو دوی هم بېکاره ګرځېدلی شي. فقط هغوی نه شي کولی چې سوال وکړي یا خیرات دې ټول کړي. د دغه کسانو لپاره څنګه باید رسېدنه وشي؟ څومره باید د دغه کسانو په فکر باندې حکومت اوسېږي؟ ځکه دا د دوی مسؤلیت ده کله چې یو ځوان په یو هېواد کې لوړې زده کړې کوي، هغه حتما او ضروري باید دوی وظیفه ترلاسه کړي. د حکومت فعلاً دغه د فعلي مسؤلینو فکر باید نور واړول شي، او هغه فکرونه چې دوی لرل یا دغه ملت لرل یا تیر کې افغانانو لرل، هغه ته باید خاتمه ورکړی شي. فکر افغان شموله ملي فکر باید وشي، او حکومت دغه په دې شي مهمه دغه خبره ده. وزې پرون ما یو ویډیو کتله په سوشل میډیا کې، یو ځوان د لیسانس کړی د ما کراچی وانی کوي. نو په نورو هیوادو کې داسې نه دي. څومره سې ځوانان روزل کېږي، په کومه کټګوري روزل کېږي، د هر سړي ته علایده کورسونه جوړ کړي، چې ماسټر باید په کومه کچه وي، دکتورا والا په کومه کچه، بیا علایده امتحانونه تر اخلي چې دا د کوم جي وړتیا لري، آیا دا اول بس کې، دویم کې، دریم کې، څلورم کې. د موږ داسې نه دي. حکومت باید دې ته ډېر جدي کار وکړي. یو دم باید یو کس رانه وستلی شي، هلته یې وزیر کې، یا معین کې، یا رئیس کې. نو داسې قدم په قدم باید یو میکانیزم ورته جوړ کړی شي. او دویمه خبره، هغه هیوادو کې چې هغه کوم ځوانان دي تازه فارغېږي، اوس هغه پرونی ځوان له کابل پوهنتون نه فارغه شوی چې دا په ډېر دموږ افغانستان کې په هغه ټاپ پوهنتونو کې دا ده، نو چې له هغه نه فارغه شوی ده ته وظیفه وزارت کې نه ورکول کېږي. دا د تعصب خبره ده، دا دموږ د نوي نسل د تباهي خبره ده. نو ښه خبره دا ده چې فرصتونه پیدا سي، کاري فرصتونه ورته وکتلای سي. څنګه ټول حکومت دغه نوی نسل خصوصا تعلیم یافته کسان دا باید په خپل غیږ کې واخلي. دې ته داسې میکانیزم جوړ شي چې هر سړی وځي درس وایي، را دی عدالته پاریږي، هغه ته وختي باید بسونه معلومي شي. دا عدالته باید لار چالان کې دیمګ په ولایتو کې ټول بسونه خالی دي، نسته کسان نسته، یا بس یو څو کې راولي بس په واسطه وټا کې هغه دي هغه دی هغه چې کوي ولتیان لري، هغه په پویږي نسې عدالته په چی شي لپاره ما وظیفه ده، په چی شي ګمارل سویم. تیر کې دغه مسلې ډېرې وي، اوس هم نوې حکومت راغلی دي چې خاص میکانیزم نه ورته لري. ښه خبر دا ده چې نو ځوانانو ته، یا تعلیم یافته ځوانانو ته چې هغه ته دکتورا ولري، ځکه موږ باید له کاغذ پرانۍ نه ووځو. موږ باید نوې ټکنالوژۍ ته راسو، نوي عصر ته راسو. نوي عصر کې د تعلیم یافته ځوانانو ته ضرورت ده، کارکرده ځوانانو ته چې هغه هلته تخصص ولري، هغه هلته وړتیا ولري. نو دې ته باید حکومت توجه وکړي او ښه میکانیزم ورته جوړ کړي تر هغو کولای شي چې له دې حالاته ووځو. خو څه فکر نه کوئ ډېر زیات وخت تېر شوی دی؟ که چېرې د ځوانانو لپاره د کاري فرصتونو په برابرولو باندې کار شوی وی، ممکن یو تاره یو پلان ورته نیول شوی وی. دغه شمېر ځوانان چې بېکاره پاتې شوي دي، دوی ته حتما باید کار شوی وی. په دې برخه کې کار نه دی شوی که نه، څه پلانونه په نظر کې نشته ده یا د دې موقع ورته نه برابرېدلی شي چې دغه ځوانانو د کاري فرصتونه برابر کړي؟ په مجموع کې فکر کوي چې یو پلان جوړول او تر جوړولو د ځوانانو لپاره سخت تمامېدلی شي؟ په تېر کې که موږ تاسې ورته وګورو، تېر حکومت طرحې اول په جوړولو کې ډېر دوی ته زور غوښته، تېر حکومت ته. بیا بیا چې جوړې کړې عملي کوه یې بېخي نه شوې. اما اوس فعلي حکومت هغه تېرو طرحو باندې یو کتنه کوي او هغه رامخکې کوي، هغه عملي کوي، په هغو باندې قدم راخلي، ځکه دوی د طرحو جوړولو کې وړتیا نه لري، نه پوهېږي. نه هغه بخش کې، هغه وزارت کې دوی تخصص نه لري، تجربه نه لري، کار یې نه ده کړی. نو فعلاً هغه طرحونه که استفاده وکړی سي، هم د نو ځوانانو لپاره به یو ښه زیری، آیا تعلیم یافته ځوانانو لپاره، او تخصص او تجربه او هغه کاري وړتیا، او دغو ته باید یو ټیم جوړ شي. هغه متخصصین که په داخل کې دي او که په خارج کې دي، هغه راوستلی سي. څنګه نور هیوادونه په کوم معیار چلیږي، په کوم سټنډرډ چلیږي؟ دلته معیار نسته، لوسه هم نسته متاسفانه، ځکه یو ځوان چې یو بس ته اوس نور هیوادو کې دي، هغلته علایده امتحانونه دي، دغسې امتحانونه تر اخیستل کېږي. یو سړی باید چې په سلو کې نوي نمرې اوسي، هغه کومې چوکۍ ته باید وټاکل شي، اتیاسي اوسي، هغه کومې ته. دلته بس که واسطه دې لرله، او یا که ته
یا یو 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 کار کړی یو قربانی دی ورکړی یا بل شی بس ریاست ولتیا لري حالانکه حکومت په دې نه چلول کیږي حکومت په دې چلول کیږي چې یو سړی باید هغه د خپل فکر د خپل زیار د خپل کوشش مطابق هغه ته باید هغه چوکۍ ورکړی چې هغه وکولی چې هغه جای سپورټ کې هغه جنه راوځي زموږ ټول توکل په خدای دی او فعلا دغه وضعیت که نور هم دغسې دوام وکړي دا به د آینده لپاره هم موږ نور هم دغسې شاته پاتې یو ښه خبر دا ده چې یو یو میکانیزم ورته جوړ کړی شي نور مخکې به بیا ورته ګورو چې څنګه دا تطبیقیږي او څنګه مخته دقیق نور هیوادونو سره بهرني هیوادونو سره د قراردادونو د اخیستو په برخه کې څومره باید کار وشي هغه کوم دغه سوالګرو ته د کاري فرصت برابرېدو کې مرسته کولی شي خپلو ځوانانو ته هغه ځوانانو چې زده کړې کړي دي تحصیلات لري دغه ټولو لپاره دغه هیوادونو سره قراردادونه وشي فکر نه کوي چې ډېر به موثره تمام شي او ډېر کاري فرصتونه به برابر شي په کور دننه خو اوس دوی وایي چې موږ په هغه کې نه یو چې ټولو ته د کاري فرصتونه برابر کړو اصلی خبره داسې ده چې حکومتونه باید خپلو کې دغه وزارتونه خپلو کې باید یو تګلارې یو میکانیزمونه جوړ کړي زه دا اوس خپله د یوې ثانیې شاهد یم د موږ تقریبا 80,000 یو لک پورې خلکو انسانانو په معدنو کې کار کاوه دغه د زغالو معدن کې شمال خواته نو فعلا پاکستان موږ سره هغه د تجارتي قانوني خپله بڼه اختیار کړې په تجارت کې ډېر فرمولونه دي چې هغه د مقابل جانب چې هغه واداره کې چې تا ته محتاج سي یا ته له هغه نه ګټه واخلې هغه استعمال کړي دا اوس زغال چې کله نه نرخونه جګ شوي دي حکومت نرخ جګ دوی دومره زغال هلته جمع کړی چې دوه درې میاشتې پې چلیږي هم دلته یې موږ وزارت تجارت ویده ده اوتاکي تجارت ویده ده دغسې نور وزارتونه هم ویده دي دې ته فکر نه کوي چې څنګه زه دا خپل تجارت څنګه ده ته تاوان هم ونه کړي او ښه تجارت وکړی شي دا اوس بیرته هغه ټول هغه خلک چې هغه چا به په معدنو کې کار کو په تاوان لګیا دي یعنې ګټه خو نسته نسته کې اما په تاوان لګیا دي هغه کوم زغال چې راباسي نو دا یو لک کسه دي دې ته ګوره دې ته باید یو میکانیزم جوړ شي دې ته باید یوه تګلاره جوړه شي دې ته باید یو فکر جوړ شي چې څنګه وکولی شي دا متواتره دا داسې نه وي چې نن کار شته سبا نسته ورته نو دلته څو وزارتو ته کار پکار ده او د دوی ګډ میکانیزم جوړېده پکار دي چې وکولی شي آینده کې خلکو ته کاري فرصتونه فراخه په همدې هیله ډېر زیاته مننه ژوندی سي افغان صاحب دا چې بسته راغلي مننه ژوندی سي د اقتصادي چارشنو کې ښاغلی محمد طبي افغان چې موږ سر بس کړ راګرځو د خبرونو دوام ته کابل کې د مخابراتي شبکو بندیدو خاریان له ستون سره مخ کړي وو کابل خاریان وایي تېره ورځ ځینو شبکو فعالیت درولی وو او د دولتي شبکې په شمول یوې شبکې هم فعالیت نه درلود هغو خاریانو ډېر شکایتونه نیوکه کړې وې چې په روغتونونو کې عجل ناروغان درلودل د کورنۍ غړو سره اړیکه پرې وه او یا یې تجارتي معاملات درلودل که څه هم د مخابراتو او معلوماتي ټکنالوژۍ وزارت او خصوصي مخابراتي شبکو په کابل کې د مخابراتي فعالیتونو د بندېدو په تړاو رسمن څه نه دي ویلي خو ظاهرا باور دا دی چې دا پریکړه د عاشورا مراسمو د امنیت لپاره شوې ده د مخابراتي شبکو فعالیت بندېدو سره ګډ کابل خاریان له ستونزو سره مخ شوي او له دې وضعیت ناراضه دي شبکې خو دا ډېر احتیاج شته خصوصا انسان ته چاته یو مریضي پیدا کیږي نو ډېر احتیاج ده چې چاته ټلیفون کوي ډېره ستونزه ده نو ما خپل بعضې ملګرو سره رابطه کوله چې دغه همکاري په شبخانه کې مریضان مې هم درلودو نو زنګونه مې ورته وو ټلیفون کار نه کوم نو ډېر مشکلات بیخي ډېر وو چې بیخي بې اندازه د مخابراتي شبکو د فعالیت بندېدل که څه هم د ټولو خلکو په ژوند بد اغېزه لرلی شي او ستونزې پیدا کړي دي خو ډېر اغېزې په هغوی ده چې په روغتونونو کې عاجل ناروغان لري موږ یو ورو ورو دغلته شبخانه کې بریج سوی ده عملیات سوی ده همپندسي وه زه خپله ولاله میدان له ولایت میدان شهر نه راغلی دا اوس راغلی یم سر شبکې هغه کې هېڅ کار نه کوي نتیجه نه ورکوي مریض هم په شبخانه کې پروت ده اوس نه شو کولی چې خپل مریض ته ورشو دا خو داسې کار دی ورنو دا مشکل د دوی له خوا نه دا د بل چا له خوا نه دا مشکل واقع شوي واقع شوي دي اوس دلته زه خپله مشکل باندې واقع خپله مشکل سره مواجه یم دلته اوس ماته نفر په کار ده زه زنګ ته هم هغه نفر هېڅ زنګ تیریږي نه مخابراتي شبکو په ولایتونو کې فعالیت نه دی درولی او یوازې په کابل کې یو موبایل بل ته زنګ نه وهل کیږي او نه هم انټرنیټ کار کوي د کابل ښار اوسیدونکي وایي د ځینو شبکو خدمتونه تېره شپه او ځینې له نن سهار راهیسې پرې شوي دي خلک وایي دغې چارې د اړیکو نیولو مخنیوی کړی او دوی له ستونزو سره مخ کړي دي خبره دا ده چې دغه دپاره یو بل میکانیزم یو بله لاره خپله کړې وای نو د فعلاً دپاره خلک مشکلات موږ ونه ډېر خلک مریضان لري مشکلات لري رسیدګي نشه کولی کوم بله لار نشته ده اوس موږ ته تر
مریض دلته مونږ بیرون ولاړ یو سرتبات هم قطع دي کور نه مونږ سره ارتباط قطع دي مریض پښتنه نشو کولای مشکلات کولای شو چې دا یو بل لار نه دی امنیت په باره کې دغه کړی وای یو بل لار فعلاً دپاره اوس دا مشکلات دی هر سړی هم غوښتل په همدې اړه د مخابراتو او معلوماتي ټکنالوژۍ وزارت او یا د مخابراتي شبکو د مسؤلینو نظر ولرو خو خپل د مخابراتي شبکو بندېدل هغه څه و چې په نظر اخیستو بریالي نه شو په دې وروستیو کې بیا شمېر ولایتونو کې د کولرا ناروغۍ او تر څنګ د کورونا د پیښو زیاتېدو خلک اندېښمن کړي دي همداسې چې په کور دننه بل د پام روغتیا وزارت کې دغه اندېښنې نشته دوی وایي چې دوی سره کومه پیښه نه ده ثبت شوې دا چې دغلته څومره زه د منعقیص راپورونه شته دي پر همدې موضوع سره په سټوډیو کې ډاکټر صاحب میړنی به راځی دی سلامونه ډاکټر صاحب څنګه په خیر خل بس ده سلام تاسو ته او د شمشاد تلویزیون ټولو لیدونکو ته علیکم السلام ډاکټر صاحب د کورونا البته د کولرا ناروغۍ په تړه باندې څومره دغه اندېښنې پر ځای کېدلی شي څومره تر اوسه پورې دغه پیښې نورو ولایتونو کې د زیاتېدو په حال کې دي بسم الله الرحمن الرحیم د کولرا ناروغي موږ مخکې ویل چې دا یو انتانی او ساري ناروغي ده نو دا کولی شي چې په ډیر کم وخت کې ډیر خلک په دې باندې اخته کړي ځکه دا د منتنو اوبو له لارې یا د منتنو خوړو له لارې یا د یو ناروغ سره چې هغه په کولرا باندې اخته دی د هغې شخص سره تماس له لارې بل ناروغ ته انتقالیږي نو دغه پیښې ممکن په ډیر کم وخت کې ډیر زیات خلک ونیسي په هغه صورت کې چې کله د دې پیښو په مقابل کې زر ریسپانس ونشي دغه ناروغانو ته دوي ونشي همه پوهاوی خلکو ته ونشي او د دې د نورو هغه اشخاصو چې هغوی په دې باندې اخته نه دي د هغوی وقایه ونشي نو ممکن چې دغه پیښې ډیر زر په چټکۍ سره ډیر انتشار وکړي دقیق یو مسله چې په تیر کې ویل شوی وه چې ممکن دغه پیښې د زر کنټرول شي خو کنټرول شوي نه ده نورو ولایتونو ته یې سر رد کړی ده فکر نه کوي دغه بهیر ډیر په چټکۍ سره مخ په زیاتېدو دی دا یو داسې ناروغي نه ده چې یو څوک ووایي چې دا مثلا موږ زر کولای شو چې د دې ناروغۍ د انتقال مخنیوی وکړو یا د دې لپاره موږ وقایه وکړو نو ځکه په دې اساس باندې چې دغه زموږ ستاسو کوم خلک چې دي هغه ډېر په بد حالت کې ژوند لري یعنې د هغوی د اقتصاد کچه ډېره لوړه نه ده نو دوی نشي کولای چې هغه امکانات چې کوم د دوی د خپل ژوند د پرمخ وړلو لپاره لازم او ضروري دي دوی نشي کولای چې هغه ټول ځان لپاره مهیا کړي که موږ وګورو د اوبو سیستمونه په اطرافو کې جوړ نه دي اکثره خلک د هغه څاګانو اوبس کې چې سرونه یې خلاص دي د کاریزونو اوبس کې روان وي اوبس کې نو دا هم یو د دې مهم لامل کېدلی شي چې موږ یعنې دا نشو ویلی چې زر تر زره موږ کولای شو دغه کولرا مهار کړو دا به یو لوی خنډ دی د دې په مقابل کې اوس هغه ستونزې څومره نورې ستونزې زېږولی شي ځکه چې په ولایتونو کې هغه مسایل ته تاسو اشاره درلودله خلک هلته په لویو ښارونو کې د دې امکانات نه لري چې تصفیه شوي اوبه د دې وڅکي یا صحیح او سالم خوړو ته د لاسرسی ولري دغه کسان خاید څنګه په دغسې وضعیت کې کولی شي چې وضعیت او دغه کوم راپېښ شوې پېښې چې دي دا د کنټرول او مهار کړي من کوشش پدې ته کیږي چې دغه سپارښتنه چې کومې د کولرا د وقایې په خطر کیږي او هغه ناروغان چې بده باندې اخته شوی دي د غوې تداوی په خطر باندې کیږي کوشش به ډیر کیږي د صحی پرسنل لخوا نه دائم روغتیا محترم وزارت لخوا نه ډیر کار وشو او ډیر نظر دی ته وشو چې اوس ډیر مثبت فایده هم لرله کچیر ته دغه سپارښتنه چې کوم صحی پرسنل خلکو ته کوي د کولرا د نه وازی کولرا بلکې د هغه ناروغي چې غوې ساري ناروغي دي انتې ناروغي دي د غوې د مخنیوي په خطر چې کوم سپارښتنه کیږي دا به خلک عام خلک دا به جدي ونیسي که هغه په مرکزونو کې دي که هغه په اطرافو کې دي یعنې دا موږ نشو ویلی چې یو څوک په اطرافو کې اوسېږي په لر پرتو سیمو کې اوسېږي ممکن هغه په کولرا اخته شي یا په نور ناروغۍ اخته شي او څوک چې په مرکز کې په ښار کې اوسېږي هغه اخته نه شي ځکه دا یوه ستري ناروغۍ ده کولی شي یو نفر په مرکز کې اوسېږي هغه د منتنو اوبو څخه استفاده وکړي یا د منتنو اوبو وڅښي یا په هغې باندې خپل خواړه یا خپله میوه یا خپل لوښي ووینځي یا یو ناروغ چې په کولرا باندې اخته وي د هغې د افرازاتو سره د تماس ولري ممکن دا شخص هم اخته شي که چېرته عام خلک همکاري ونه کی زه فکر کوم چې صحی پرسنل که هر څومره قرباني ورکي که هر څومره دل لپاره هغه کمی کړنې چې دي لازمی دي هغه وکي دا به دومره موثر په دی ونه وسیږي چې عام خلک دلته بیرته همکاري نه کوي موږ کوشش کوو چې د کولرا ناروغي یا د اسهالات یا د نور انتانی او ورس ناروغي د مخنیوي لپاره کار وکړو داغه تداوی لپاره کار وکړو خو بلکس عام ولس چې کوم دی هغه موږ سره په دې کې همکاري نه کوي هغه د غټولې سپارښتنه جدي نه نیسي او عادي مرض په شکل دی ټول امراض ته ګوري نو دغه کول شي چې موږ پاینده کې د ډیرو خندونو سره دقیق هغه پوهاوی چې په دغه لرو پراتو سیمو کې باید خلکو ته ورکړل شوی وای دغه پوهاوی شوه دی کنده شي ځکه چې ممکن لرو پراتو سیمو کې خلک د ډېرو وادي ناروغیو ګران ده چې موږ تاسو د وفات ډېرې زیاتې پیښې درلودلې چې ډېر کسان له دغه ناروغۍ څخه مړه شوي دي څومره پوهاوی په دغو سیمو کې په دغو لرو پراتو ولایتونو او ولسوالیو کې خلکو ته ورکړل شوی دی چې کولرا څه ډول ناروغي ده څنګه باید دوی سره مبارزه وشي
د کولرا د مو په هوی لپاره د ډیر په خانه کار روان دی. دا یو نوې مرض نه دی چې د فتن راغلی دی او د لپاره خلک هم په هوی وکي. دا مرض ډیر په خانه په نړۍ کې شته دی، خصوصا په افغانستان کې او په نورو هغه هیوادونو کې چې پرودي هیوادونه دي، په هغوی کې دغه مرضونه د په خانه شوي شته دی. د دې لپاره ډیر کار شوی دی، ډیر عامه په هوی شوی دی. اوس لپاره هم د روغتیا محترم وزارت د دې لپاره صحي ټیمونه ټاکلي دي، کوم چې موږ معلومات کړي دي هغوی هلته تللي دي. صحیح ده، په تیرو هفتو کې چې کوم دغه پیښې ډیرې زیاتې شوي وي، دوی هلته د خلکو لپاره عامه پوهاوی برنامه لرلې. همدارنګه هغه ناروغان چې هغوی ته اسهالات، ضربدوال، استفراقات پیدا شوي ول، د هغوی لپاره د زنک توصیه کړې وه، همدارنګه د ORS توضیح ورته کړې وه، او هغوی لپاره کلورین ورکړې ول، تر څو دغه خلک د خپل کلي، د خپل کورونو، د خپل اطراف دغه اوبه چې کمی دي دغه پاکې کړي، تر څو د دغې ناروغۍ د انتشار څخه مخنیوی وکړي. تاسو د عامې روغتیا وزارت پر کړنو باندې خوښي وښودله چې عامې روغتیا وزارت رښتیا هم کار کړی دی په دغه برخه کې. روغتیا وزارت څومره خپل هغه مسئله چې دوی ته راجع شوی دی کار کړی دی؟ ممکن په ځینو لرو پرتو سیمو کې دوی پوهاوی کړی وي، یا د ډاکټرانو د خدماتو په برخه کې کومې لاسته راوړنې دوی درلودلی شي؟ دا روغتیا وزارت سره چې موږ تماس نیسو، موږ په دې هکله باندې پوښتنه کوو، ځکه دا زموږ مسلک دی او دا زموږ فرض دی چې موږ وګورو چې کله یو نوې ناروغي هیواد ته راځي په دې باندې ډېر خلک اخته کېږي. موږ کوشش کوو چې د عام روغتیا د سرویلانس ټیم سره کارو ځنه نه شي، یو ورځ بعد یا ورسره کینو یا تلیفون د لارې هغوی سره موږ تماس ونیسو، د عام روغتیا وزارت نه دغه ارقام موږ واخلو. هغوی موږ ته وویلې چې تر اوسه پورې د کولرا کومه مثبته پېښه ثبت شوې نه ده، خو هغه واقعات چې پیدا شوي ول هغه د هات اسهال واقعات وو، چې د کولرا سره تفریقي تشخیص په همدې کې کېږي چې هات اسهال او کولرا باید تفریقي تشخیص وشي. هغوی ویلي چې مثبته پېښه ثبت شوې نه ده، خو ولې هات اسهالات ډېر زیات دي. حتی هغه اشخاص چې په لومړیو ورځو کې په دغې ناروغیو باندې خپل ژوند د لاسه ورکړ، هغې علت دغه و چې دوی په لرو پرتو سیمو کې ول په وخت خپل ناروغان روغتیایي مرکزونو ته نه راوړل. کله چې دې ناروغانو وضعیت خراب شو، دوی اسهالات، استفراقات ډېر زیات شول، دوی د بدن ډېر مایعات د لاسه ورکړل، نو دغه پېښې موږ سره وی چې دغه ناروغان خپل ژوند د لاسه ورکړه. د دې تر څنګ مخکې ما یادوري وکړه چې هلته د ټیمونه تللي دي، صحي پرسونل تللی دی، هغوی ناروغانو تداوي شروع کړې ده، عامه پوهاوی شروع کړې ده، د مخنیوي لپاره ډېرې لارې چارې کړي دي. دقت اوس تاسو لکه څنګه چې وړاندې ویلې، دغه ناروغي ډېر پخوانۍ ناروغي ده، اوسنۍ نه ده چې خلکو سره بلدتیا ونه لري. سره دې چې دومره پخوانۍ ده، خلک پوهېږي چې مثلا وژونکي اوس تمامېدلی شي، بیا هم ورسره دومره بې احتیاطي کوي، دومره بېغوري کوي. همدغه ساده والی، همدغه د دغه ناروغي مخینې ته په کتو خلک هم دومره بې پروي کوي کنه رښتیا هم یو عادي ناروغي ده، د دې لپاره تمامېدلی شي. دا ناروغي خطرناکه په دې ده چې موږ په تیرو برنامو کې موږ همیشه دا ویلي دي چې اسهالات یا استفراقات تاسو دومره عادي مه نیسئ، ځکه دا د بدن ټول مایعات ضایع کوي په تدریجي ډول باندې. که چیرته زموږ د بدن مایعات کمیږي، زموږ په بدن کې کم کم تغیرات راځي د اسهالاتو د استفراقاتو له وجې، که هغه په کولرا کې وي او که په هادو اسهالاتو کې، که په نور ناروغۍ کې وي، د بدن مایعات کمیږي. مایعات چې کم شو، د وینې حجم کمیږي، د وینې حجم چې کم شو، د ناروغ فشار ښکته کېږي، همدارنګه نور حیاتي غړي چې کوم په بدن کې دي، هغوی خپله وظیفه د لاسه ورکوي. نو دا ډېره خطرناکه ناروغي ده. که چیرته عام خلک دغه ناروغي داسې ډېره عادي وګڼي، نو زه په دې باندې مطمئن یم او په دې باوري یم که دغه خلک دغه سپارښتنې مراعت نه کړي، صحیح دغه ناروغي به زموږ استاسو ټولو تر کورو راورسیږي، موږ ټول به دې سره لاس او ګریوان اوسېږو، حتی تر دې پورې چې د کرونا نه به بیا د دې موجونه ډېر خطرناک شي. خو که چیرته عام خلک همکاري وکړي، دوی دغه صحیح سپارښتنې عملي کړي، نو زه فکر کوم چې دا به ډېره عادي ناروغي تېره شي. امکانات مرته په هغه کچه چې باید مستعدې امکانات شته، ده سره دې چې امکانات شته بیا هم د مخنیوي په برخه کې ستونزه سره مخ تاسو مخ شوي سو، ښه دلته بیا اساسي لامل څه کېدلی شي چې مخنیوی نه شي کېدلی؟ بېرته بیا هم بحث همغه ناپاکه اوبه خوړو ته ګرځېدلی شي که نه؟ ممکن ځینې موسمي ناروغي وي، ځینې موسمي اعراض وي چې د دې کبله دغه ناروغي نه شي کولی چې په وخت سره بهر شي. د امکاناتو په اړه که موږ وي، موږ په افغانستان کې خوشبختانه انتني روغتونونه لرو چې دغه ناروغي ټول داخلي روغتونونه مربوط کېږي. د دې لپاره ډېر کار شوی دی، د دې لپاره موږ تخصص برنامې لرو، متخصصین لرو په انتني بخشونو کې، په مختلفو ولایتونو کې شته دی، په هره صدمه کې دوی خپل یو بخش لري، انتني وارډ لري. کار ډېر زیات شوی دی ورته، خو ولې دا داسې یو ناروغي ده چې د بې احتیاطۍ له وجې پیدا کېږي. دا داسې یو ناروغي ده چې ناپاکو خوړو له وجې پیدا کېږي، همدارنګ د ناپاکو اوبو له وجې ده. بیا هم موږ هماغه خبرو ته بیا راګرځېږو چې خلک د پاکې اوبه څښي، خلک د ناپاکې اوبه نه استفاده کوي، د لوښو مینځلو لپاره، د ترکارۍ، د میوې مینځلو لپاره، د خپلې استفادې په خاطر باندې. که چیرته شخصي حفظ الصحه خلک مراد کړي، نو زه په ډاډ سره ویلی شم چې دغه ناروغي به دومره زورور نه اوسېږي په افغانستان کې. خو شرط باید دا چې خلک باید خپل شخصي حفظ الصحه مراد کړي، تر څو دوی مسؤول پاتې شي. د کورونا په تړاو ځل بیا اندېښنې زیاتې شوې، د ویل شوي دي چې پېښې زیاتې شوي. دا ته موږ راپور درلود چې په همدغه افغان جاپان روغتون کې د ورځې څلور کسان له دغه ناروغۍ سره مړه کېږي.
د کورونا په تړاو که زه ووایم چې د کورونا پیښې تقریبا یو دوه هفتې مخکې پیښې زیاتې شوې وې. مثبتې پیښې په ډېرو روغتونونو کې موږ چې کله د افغان جاپان روغتون سره په دې اړه باندې خبرې کوو، هغوی هم وایي چې مثبتې پیښې زموږ ورځ په زیاتېدو دي زیاتېږي. یعنې دومره د تشویش وړ خبره په دې نه ده. دا موج دا دفعه چې دا نه وایي چې دا په ځوانانو کې هم ډېرې مثبتې پیښې په دې کې موږ سره سفتېږي، خو ولې مهمه خبره پکې دغه ده چې دومره خطرناکه ده، پخوانۍ موجونو په شان نه دي. یعنې که یو څوک مثبت شي هغه په دې باندې نه قیل کېږي چې د بستر شي. په ډېرو کمو واقعاتو کې ډېر هغه کم اشخاص چې هغوی یوازې نه دا چې د کرونا ناروغي ولري، د هغې تر څنګ نور ناروغي ولري، هغوی د بستر ته مساعد کېدلی شي. خو ولې خوشبختي دغه ده چې په دغې نوې بڼه کې چې کوم خلک مثبت کېږي تر اوسه پورې دوی کې د بستر چانس ډېر کم دی. لاملونه څه کېدلی شي؟ تاسو ویلي دغه پېښې دوه هفتې مخکې ډېرې زیاتې شوې وې، د څه پر اساس باندې دغه پېښې د یو دم بل ته په افغانستان کې زیاتې وې؟ بېرته بهر کېږي بیا هم موږ اشاره بې پروایۍ ته کوو، ځکه دا هم وایروسي ناروغي ده. او اوس نو څېړنو ښودلې چې د دې وایرس چې دی دا کولی شي په هوا کې هم تر څو ساعتونو پورې پاتې شي. موږ کولی شو د تنفس د لارې دغه وایرس ځان ته واخلو او په دې باندې موږ اخته شو. بې پروایي تر ټولو غټ لامل دی چې دا موږ تاسو ټول ګورو چې په ګڼه ګوڼه کې، په بازارونو کې، په محفلونو کې هیڅوک هغه اجتماعي فاصله او همدارنګه ماسک استفاده کول او د لاس مینځل نه مراد کوي. نو دا چې ورځ تر بلې د کرونا نوي نوي موجونه هم راځي او خلک هم د نوې نوې بڼې د کرونا راځي، خلک د کرونا سره عادي شوي دي. دوی دغه سپارښتنې دغه کمې کړنې چې ټول په دې باندې پوهېږي، خو ولې جدي نه نیسي؟ علت همدغه دی چې اوس هم دغه مثبتې پېښې زموږ په هېواد کې شته دی او ممکن که چېرته دغه لړۍ همدغسې روانه شي موږ د یو غټ ناورین سره مخ شو. د مړینو کچې ته که راوګرځېږي، د مړینې کچې څومره دي؟ د مړینې کچې نسبت نور موجونو ته په دغې موجونو کې اوس چې په افغانستان کې کوم حالت روان دی، د مړینې کچه ډېره کمه ده. یعنی که موږ ووایو، زه فکر کوم چې په افغان جاپان روغتون کې به یوازې روزانه یو الا دوه اشخاص اوس لپاره خپل ژوند د لاسه ورکوي، خو ولې په تېرو موجونو کې دغه ارقام زموږ ډېر زیات و د مړینې. هغه په دې اساس باندې چې یو خو کرونا نه یو، بل عام خلک ورسره دومره بلد نه ول، تشویش ډېر زیات و. هر څوک به چې کرونا باندې اخته شو خلکو به ترې ځان بیخي لرې نیوه، نو تشویش هم کولی شو چې هغې ناروغي نور هم پر مخ باندې بوزي او د خپل ژوند د لاسه ورکړي. دقیقا د خلکو مراجعې ته که راوګرځېږو، خلکو څومره په تشویش کېدلی شي خپل سطح خپل روان ته چې دوی باید لاړ شي ټسټونه دي، که دوی باید چک اپ کوي چې رښتیا هم کرونا ناروغي دوی نیولي دي او که نه دي نیولي؟ د خلکو مراجعه روغتونونو کې څومره ده اوس لپاره؟ پر روغتونونو ته خلک مراجعه ډېره کوي نسبت نور وختونو ته چې هغلته یو تشویش د خلکو سره د روغتونونو په هکله ډېر زیات و. اوس هر څوک چې لږ اعراض لایم پیدا کوي په ځان باندې مشکوک کېږي، هغوی د کرونا ناروغۍ د تشخیص تداوي یو مرکز ته ځي، هلته خپل ټیسټ ورکوي. که ټیسټ مثبت وي نو د هغې ډاکټر څخه مشوره اخلي، خپله دوا شروع کوي. دا هم د دې لوی علت همدغه دی چې زموږ ستاسو په دغې ناروغانو کې د مړینې کچه کمه شوې ده. علت یې همدغه ده چې خلک په وخت باندې ځي خپله تداوي کوي، او د دې تر څنګ نه یوازې دا چې خلک خپل ټیسټونه په وخت باندې کوي، د واکسین تطبیق هم ډېر زیات شو په اطرافو کې وشو، حتی په جوماتونو کې، په مکتبونو کې، په ولسوالیو کې، په ټولو کلو کې دغه واکسین چې و دا توزیع شو. نو دغه واکسین هم د دې غټ علت کېدلی شي چې اوس په دغې موجونو کې زموږ ستاسو د مړینې کچه کمه ویلی شي. بل د واکسین څخه تاسو یادونه وکړه، څومره دغه لړۍ اوس هم جاري ساتل شوې ده؟ واکسین هم لړۍ شته نشته که نه؟ واکسین اوس په هغه کچه چې پخوا به کېدل واکسین نه تطبیقېږي؟ اوس هم دغه لړۍ روانه ده او په کابل کې په ډېرو غټو غټو شفاخانو کې مرکزونه لري. خلک کولی شي، هم خلک چې هلته روزانه موږ سره هم چې کوم یو تماس نیسي یا موږ سره کوم خلک مخ کېږي د واکسینو پوښتنه کوي، نو موږ ورته د واکسینو ادرس ورکوو، هغوی ځي دغه واکسین په وړیا ډول باندې اخلي. د دې تر څنګ واکسینونه اطرافو ته هم لاړل، سیاره ټیمونه برابر شول، دې ته د مختلفو صحي سازمانونو او موسساتو له وجې، د همکارۍ له وجې دوی دغه ټیمونه کور په کور وګرځول، ډېر زیات خلک واکسین شول. او آینده کې هم داسې یو پلان شته دی چې دغه د واکسینو یو عمومي کمپین دایر شي تر څو هغه خلک چې پاتې شوي دي، هغه خلکو چې واکسین نه دی کړی، هغوی دغه واکسین درسي. رښتیا هم ګټور تمام شي که نه؟ دغه واکسین چې د کرونا د مثبت پېښو د مخنیوي په برخه کې ډېر زیات مؤثر تمام شي، ځکه چې ډېرې نیوکې موجودې، خلکو هم شکایت درلود چې سره له دې همدا اوس په دغه وخت کې کوم کسانو چې د کرونا واکسین کړی دی بیا په کرونا باندې اخته شوي دي یا کرونا ته ورته او همدغه مرض کوري چې پیدا شوي دي پرې مبتلا شوي دي. واکسین دا هیڅوک هم نشي ویلی چې واکسین سل په سلو کې یو شخص د کرونا څخه ساتي.
خو فائدې په دې کې د منګ پروختون کې ولیدل هغه اشخاص چې هغه د کورونا واکسین اغسته او د کورونا ټیسټ د هغه مثبت راغی دوی چې کله روختون ته مراجعه کوي ټیسټ مثبت وی ولی موږ سره هسپټلایز کیږي نه دوی موږ سره بستر کیږي نه ځکه دوی واکسین کړي دي مخکې مخکې دوی د بدن معافیت ورته قوی شوی دی صرف هغه دواګانې چې دوی ته ضرورت دی یا د تقوی لپاره یا درد لري یا ټوخی ولر داخله لپاره دواګانې ورته موږ ورکو نور ناروغ ذکر ته په ټول لتور د ناروغ برته حقیقي خو هغه اشخاص چې هغه واکسینونه د ګرداسه پیښه موږ سره پروختون کې سفته شوی دي چې دوی واکسین نو کړی او دوی په کورونا باندې اخته شو دوی وضعیت ډیر خراب کړی او دوی د خپل دردونو او دوی د خپل مشکلات وجه په کور کې ځان نشه قرنټین کوله دوی براتل پروختین کې موږ سره بي سر کېدل روس سره تورز څخه څو هفته څخه دوی بیرته صحت مند کېدل کوته پته اوس لکه څنګه چې تاسو ویلې د لا په فضل اوست ال د کورونا دغه مثبت پیښه په خپل پرتل ډیر زیاتې کمی شي دی او ډیر کسان په دغه کورونا ناروغي باندې نه اخته کیږي دلته د امکانات بس کوم تر شي اوس سمرو ته امکانات شته د خلک اندېخمن کې دلې شي په دغه وخت کې کنه امکانات شته که خدای مکړه سکه په کورونا باندې اخته کیږي په ډیر اسان توګه د دوی درمل نه کیږي اوس لپاره امکانات شته دي اوس لپاره تشخیصي کټونه موږ لرو همدارنګ دوا لرو اکسیجن لرو روغتونونه فعال دي ټریننګونه روان دي په مختلفو بخشونو کې د مختلف موسساتو د همکارۍ له وجې پرسونل ټرین شوی دی که چیرته آینده کې دغه پیښه زیاتېږي موږ نور د دې سره بلد شو تقریبا درې کاله کېږي چې موږ د دغې ناروغۍ سره زموږ ټول صحي پرسونل په افغانستان کې مبارزه کوي یعنې دا به یو داسې پیښه نه وي یو داسې نوې ناروغي به نه وي چې موږ ورسره نابلده اوسېږو که چیرته احیانا نقطه ناخسته کوم قوي موج راځي چې ډېر خلک په دې باندې اخته شي نو زه فکر کوم چې ټول صحي پرسونل او د عامې روغتیا محترم وزارت دې ته ژمن دی او دې ته همکار دی چې د خلکو سره همکاري وکړي او خلکو سره مرتون کړي ډېر زیاته مننه ژوند سې داسې بس سره غلی ډېر سمنه مننه خیر سمنه اوس هم دمه تر دې وروسته د خبرونو دوا ستړم شه د خبرونو دوام ته خره غلاست امریکا د نړۍ ته د امرال زواهری د وژنې ثبوت وړاندې کړی کارپن وای امریکا یوازې دا کړی چې کابل کې زواهری وژلې ده او دغه د جسد ویډیو یا د عملیات انځورونه دي مطبوعات سره شریک کړي دوی د امریکا دغه د افغانستان او نړۍ ترمنځ واټن زیات کړی دی او سلامي امارت باید نړۍ ته وښيي چې افغانان ترهګر نه دي او له نړۍ سره نږدې اړیکه غواړي لس ورځې وړاندې د امریکا بی پیلوټ الوتکې کابل کې برید کړی او د امریکا ولسمشر ادا کړي چې دغه برید د په امر د القاعده ډلې په مشر منال زواهری شوی او وژلی دی خو تر دې مهاله یې داسې اسناد نه دي وړاندې کړي چې د زواهری جسد او یا هم پر هغه د شو عملیاتو صحنه وښیي دلیل دا دی چې د امریکا له لورې د الزواهری د وژنې دا په نړیواله کچه پر افغانستان بې باوري زیاته کړې ده د حزب اسلامي رهبر ګلبدین حکمتیار وایي امریکا د زواهری د وژنې د ادعا د ثبوت لپاره هیڅ داسې اسناد نه لري چې نړۍ ته وړاندې کړي بلکې دا یې هغه دوه مخی سیاست دی چې غواړي د افغانستان په اوسنیو چارواکو کې اختلاف پیدا کړي تر دې شېبې پورې امریکا نه ده توانېدلې چې په برید کې د زواهری د وژل کېدو کره اسناد وړاندې کړي یوازې ادعا ده نه یې خپل ولس ته اسناد وړاندې کړي دي او نه هم نړۍ ته نه یې دغه د مړي عکس اخیستی مطبوعاتو ته وشي د ایمان الزواهری د مرګ په اړه تر دې شېبې نه امارت اسلامي څه ویلي او نه هم د القاعدې ډلې امریکایان هم اسناد نه لري چې ثابته کړي او دلته زواهری وو او وژن سوی تحلیل کوونکي هم په دې باور دي چې امریکا د زواهری د وژنې داسې اسناد نه لري چې نړۍ او افغانانو ته د منلو وي او امارت هم په دې تړاو غیر مسؤلانه چلند کړی دوی وایي اسلامي امارت ته پکار ده چې نړیوالو ته ثابته کړي چې افغانان ترهګر نه دي بلکې د ترهګرۍ قرباني دي او افغان حکومت له ټولې نړۍ سره سیاسي او اقتصادي اړیکې غواړي د ایمان الزواهری خبرې د ایالات متحده امریکا له طرفه هم داسې یو نړیوال پروف یا ثبوت منځته نه ده راغلی چې هغه ثبوت افغانان یا نړۍ ومني د امارت اسلامي له طرفه هم یو ضعیف اعلامیه چې هغه اعلامیه د یو مسؤول دولت سره نه ښایي غوره دا دی چې امارت اسلامي په دې اوسنۍ شرایطو کې مسؤولانه قدم اوچت کړي او نړیوالو ته یو ځل بیا وښیي چې افغانان او افغانستان ترهګر نه دي او نه غواړي چې له هیڅ یو ملک سره مشکلات ولري موږ زموږ ملي منافع حکم دا دی چې افغانستان د ناتو او ایالات متحده امریکا سره د خپلو ارزښتونو پر بنیاد ښه تعلق ولري ملي منافع مو هم دا وایي
د غندېخنی او تورونه چې په افغانستان کې دی القاعده او یا هم نور ډلې فعالې وي او نړۍ د ځان لپاره ګواه ګڼي د افغانستان په ګټه نه دي او اسلامي امارت باید خپل کړي ژمنې عملی کړي او هغو جریانونو ته په افغانستان کې د فعالیت اجازه ورنه کړي چې نړۍ د ځان لپاره ګواه ګڼي. افغانستان کې دغه سیاستونه چې انقده په افغانستان کې وي یا داعش وي یا نور هغه جیرانات چې امریکا د ځان په ګټه په زیان ګڼي د دوی شتون د افغانستان په تاوان ده. امارت هماغه څه چې د نړۍ سره ژمن نه کړي چې د افغانستان به نړۍ نه تهدیدېږي باید د هغه جیرانتو ته هم په افغانستان کې د حضور اجازه ورنه کړي چې نړۍ ته تهدیدوي. ځینې بیا په دې باور دي چې کابل ته د القاعده شبکې د مشر راوستل او بیا یې د وژنې دا د نړیوالو تازه پلمه ده چې اسلامي امارت ته یې جوړه کړې او امریکا د افغانستان اسلامي نظام د رسمیت پیژندنې لپاره هیڅ ډول پلان نه لري او غواړي چې د پاکستان په ملګرتیا یو ځل بیا د طالبانو حکومت رانسکور کړي. د الزواهری راوستل افغانستان ته او بیا دا ادعا کول چې هغه دلته ووژل شو دا نړیوال یو پلمه ده چې د افغانستان د اسلامي امارت لپاره دی په ذهن کې وه او د همدې لپاره تیر یو کال نه دی ویل چې القاعده افغانستان کې پیاوړی شوې ده، افغانستان لګیا دی فعالیت، القاعده په افغانستان کې فعالیت کوي او همدارنګه دا ښودله چې دا به ګواښ دی او بیا امریکې ته ګواښ کېږي. د اسلامي امارت د مخنیوي لپاره پاکستان ورته کافي دی او دوی غواړي په دې پاکستان په ملګرتوب سره یو ځل بیا اسلامي امارت ووهي او دوی کوم تصمیم د رسمیت پیژندنه د اسلامي امارت اوس نه لري او نړۍ یې هم دې ته قایله کړې ده چې د اسلامي حکومت په راتګ سره دا به ټول نړۍ ته ګواښ کېږي، له دې پرته دوی به په رسمیت نه پیژني. له هغې وروسته چې امریکا یې دا کړې چې په کابل کې د القاعده شبکې مشر وژلی دا ویره زیاته شوې چې نړۍ به ژر د افغانستان له نوي نظام سره سیاسي اړیکو ته زړه ښه نه کړي چې له دې سره به په افغانستان کې د بشري او اقتصادي ناورین لمن نوره هم پراخه شي. د ښوونځیو د پرانیستلو په تړاو باندې تازه د معرف وزیر ویلي دي چې یو شمېر کلتوري ستونزې دي چې د دې سبب شوي دي چې د نجونو د ښوونځیو د پرانیستلو په برخه کې د خنډ مخ شي. دا چې دغه کلتوري ستونزې څه کېدلی شي په همدې موضوع راسره د سکابلې د چهارشنبې کې ښاغلي معرف ویل دي. سلامونه ویل سي وخت وخت. وعلیکم السلام، د هم خپل د مینې ډک سلامونه تاسو د تلویزیون درنو کارکونکو او د افغانستان بیچاره او مظلوم ولسته وړاندې کوم. وعلیکم السلام ویل صاحب، د معرف وزیر تازه ویلي دي چې یو شمېر کلتوري ستونزې دي چې دا د دې سبب شوي دي چې په افغانستان کې د نجونو پر مخ د ښځو د راځي بندې وساتل شي. دغه څرګندونې څه معنا درلودلی شي؟ دغه کلتوري ستونزې څه کېدلی شي؟ زه فکر نه کوم چې داسې کوم ستره ستونزه په دې مسله کې موجود وي. د علم د زده کړې دپاره الله سبحانه و تعالی په قرآن کې او حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم احادیث دي چې علم په نارینه او ښځینه باندې فرض ده. او زه په دې عقله په اسلامي مسایلو خبرې ځکه نه کوم چې زمونږ حکومت اوس د ملا صاحبانو په لاس کې ده. ستونزې به نه وي خو دغه نه فکر کوم چې بهرني لاسونه دي د امارت په دننه کې، کنه په دې خو ټول پیږي چې ولې د الکانو مکتبونه سته د جنکو نسته او غم د شپږم نه تر دولسمه پورې. نو که نصاب خرابی خود الکانو د پارم خراب ده، که پیسې نه وي خود الکانو د پارم پیسې نسته، که چیرته معلمین نه وای پیسې نه وای خدا به د ملت سره شریک کړی وای. په دې کې زه غازیان او د امارت مشران مقصر بولم او زه فکر کوم چې په دې کې بهرني لاسونه دي. ستونزې فکر نه کوم چې ډیر حده پورې موجود وي. ستر جمال الدین چې لوی مجاهد و هغه وایي له اخلاقو پرته ملت نشته، له عقیدې پرته اخلاق نشته او له پوهې پرته عقیده نشته. نو څوک چې الله سبحانه و تعالی ته عقیده ولري هر څونه چې علم ته نږدې شي هماغومره عقیده یې کله کېږي. خو دا مسله چې دوی راخیستې ده دا باید د ګرانو طالبانو نه پوښتنه وشي چې ولې دوی په دې کې ناغېړي کوي. بله بله، بیا سبب بله مسله چې تاسو مورته اشاره درلودله چې دغه
کلتوري مسائل کې ممکن هغه مرستونه نه دغه بس په لومړي ځل دی چې مونږ یو رو یو ردل کې چې ګواکې کلتوري د ښوونځیو په برخه کې د نجونو د یونیفرم په برخه کې د تګ راتګ په برخه کې هېڅ داسې کومه کلتوري مسله نشته. لرې پردې سیمې استثنا کېدلی شي چې ممکن یو شمېر ولسوالیو کې لرې پرتو سیمو کې د خلک د دې مخالفي چې نجونې د مکتب ته لاړ شي اوس د حکومت د هغه سره څه تړاو درلودلی شي چې مونږ د په دومره لویه کچه باندې د لویو ښارونو کې د ښوونځي بند وساتو او ورته نوم ورکړو چې ګواکې کلتوري مسلې دي. بی بی آغا رحمان بابا وای وی شوند ملی مسوی چې سو یار تر رسیدم یا شوند ملی مسوی چې سو جام تر رسیدم تیرم زوانی سو چې جانان تر رسیدم دا زنه پیغام اس ولې دوی دغه مسائل را منځته کړي خو که اسلامي حکومت دا چې دا که اسلامی امارات ده چې دا کومولایان دي خو په قدرت باندې دي نو مله خو غیر د دینه چې قدرت ته ورسی د افغانستان کې د تولد نه تر واده پورې او د واده نه تر مرګ پورې مله قدرت لري. مله چې زمونږ په وخت کې اذان ونی کی مونږ مسلمان حسابېدل نه شو. باید اول مله صاحب زمونږ په وخت کې اذان وکي بیا مله صاحب که مونږ سره مونږ ته نکاح ونی کی مونږ شرعي خزه خاوندان کېدل نه شو او خزه د میړه خاوند کېدل نه شي او کومولا صاحب زمونږ جنازه ونی کی مونږ به جنازه آخرت څنګه ولاړ شو. نو دوی د پخوانه دا قدرت درلوده په عوامو کې هم لري او په خلکو کې هم لري او په حکومتونو کې هم درلوده او اوس خو ټول حکومت دوی په لاس کې ده. دا چې عوام څه وایي خو ما دوی ته وړاندیز وکړ چې دغه د علماو غونډه چې راځي که تاسو د کلتوري کلتور خو نه وایم ورته دود او دستور او جهالت زمونږ په ملت کې خو په ډېر تاسف سره چې دا یو جاهلانه دستور ده او دود ده چې خزینه مکتب ته نه پرېږدي. نو صحیح ده چې په اطرافو کې په کلو کې په بانډو کې به دا مشکلات تر یو حده پورې مګر کله چې ملا او عالم او امام فتوا ورکي بیا نور هغه عوام مني خو دوی ډیر ناغیړي وکړه د دغه علماو په مجلس کې او مونږ دوی ته وړاندیز کړی و چې که چېرته تاسو دغه مشکل لرئ د عوامو سره مخصوصا د اطراف خلکو سره د کلو د بانډو د خلکو سره د غرونو د خلکو سره نو دغه علما کرام چې تقریبا 5500 کسانو دوی خپله وویلې خو که دوی فتوا ورکړی وه په هغه وخت کې چې دا د جنکو مکتب الله سبحانه وتعالی په علم باندې تاکید کړی ده فرض ګرځولی ده او حضرت محمد صلی الله علیه وسلم دا خبره کړې ده په هغه وخت کې کفر چینو حضرت محمد صلی الله علیه وسلم په وخت کې ویل سوي دي چې که علم په چین کې وي هم تاسو زده کړئ او دغه په قرآن کې زه بیا نه غواړم چې په دینی مسایلو کې داخل شم خو دغه قرآن مبارک مونږ ته وایي چې خدای پاک وایي چې ځمکه او آسمان ما پیدا کړې بحرونه مې پیدا کړې غرونه مې پیدا کړې ټول آسیا مې پیدا کړې چې تاسو استفاده وکړئ علم چې نه څنګه موږ استفاده کولای شو. نو دغه علما کرام چې راټول شي که دغلته فتوا ورکړې وه عوام به هم راضي سوی وه. زه فکر کوم په ډاګهاستخبارات یا مستقیم یا غیر مستقیم زه نه وایم چې ټول طالبان خو د پاکستان استخبارات په دې کې شریک دي. او بل عرض لرمه شیخ خلحدیث شاغله هیبت الله صاحب عالم ده مونږ د علم دین کې په شاګردان کې نه حسابېږو نو هغه خو په دې پوهېږي چې قرآن او احادیث او سنت په دې امر کوي چې ښځه او نارینه د تعلیم وکړي نو هغه چې دا مسله منی کوي نو زه خو فکر نه کوم چې هغه د ده مخالف وي. که هغه چېرته د ده امر د الله سبحانه وتعالی مخالف وي خو بیا عالم نیسي کېدلی بیا عالم چې نه عالم بیا رهبر کېدلی نیسي. خو زه دا فکر نه کوم زه دا فکر کوم چې که چېرته د عالم وی چې ده شیخ الحدیث وایي ده شیخ الحدیث ده دغه علم میدی کې دقیقا دا د استخبارات مسله به مطرح کېدلی شي. خپله پخوانی ولسمشر ښاغلي احمد کرزي ویلي چې د پاکستان په لمسون باندې مکاتب تر اوسه ورته اجازه نه ورکړل شوې چې دوی د نجونو پر مخ د ښوونځیو دروازې پرانیزي. بل طرف ته کلتوري مسله کوم مسله ده چې په هغه کې د کلتور زیانمنېدلی شي یا دغه کلتور د دې سبب کېدلی شي چې نجونو ته د دې اجازه نه ورنکړل شي چې دوی د ښوونځیو ته لاړ شي. څومره دلته هم دغه مسایل زه د ونقیته یو بېځایه مسله کېدلی شي بېمانه مسله
مسله مطرح کېدلی شي چې ګواکې کلتوري مسله ده، پکې انجونو حجاب شته ده، انجونو په خطو کې باندې مکاتب ته ځي، ښوونځي بیل دي، استادانې ښځینه دي، خدلته بیا کلتوري مسله پکې څه پیدا کېدلی شي؟ ولې باید مستثنا له کبله ټول افغانستان دي وځورول شي؟ وسای خورې زتا ستارز کوم کلتوري مسله هیڅ نشته دلته، او افغانستان هغه پخوانی افغانستان نه ده د 50 کال مخکې. اوس هر څوک غواړي چې اولاد تعلیم یافته شي. ما ډېر په خوست کې، په ننګرهار کې، په کونړ کې خلک ولیدل چې خپل اولادونه په بایسکل کې خپل لورګانې مکتبونو ته وړل، هماغه د اطرافو خلک، هغوی هم بیداره سوي دي، هغوی هم په دې پوهېږي. کلتوري مسله خو هېڅ نشته، که دود او دستور وي او غلط غیرت، هغه ته زه غیرت نه وایم. غیرت دا ده چې مونږ خپل ښځې، نارینه، ماشومان، الکان، جنکۍ د علم په رڼا باندې سنبال کړو، علم رڼا ورته ورسوو. ما مخکې عرض وکړ چې که چېرته ښاغلی امیر د افغانستان د امارت امیر هیبت الله عالم ده، هغه په دې پوهېږي، هغه څنګه د مخالفت کوي؟ هېڅ امکان نه لري چې مخالفت کوي. او که چېرته نه پوهېږي نو خو بیا عالم نه، سو بیا رهبری ور نه ده. مګر زه په دې نه یم، هغه عالم ده، پوهېږي. دلته بهرني لاس ده. زه دلته فکر کوم چې پاکستان مستقیما د دغه مسلې نه بهره برداري کوي. هغه نه غواړي پاکستان دوه مخه سیاست لوبي. یو خانه نړۍ ته وایي چې افغانستان مشکلاتو کې د افغانستان سره مرسته وکړي، د بلې خوانه نه غواړي چې افغانستان مشکلات حل شي، ځکه افغانستان د پاکستان لپاره اقتصادي منبع ګرځېدلې ده، افغانستان د پاکستان لپاره سیاسي منبع ګرځېدلې ده، افغانستان د پاکستان لپاره نظامی منبع ګرځېدلې ده. تاسو وګورئ چې تر پرونه پورې پاکستان نړیوال بانک نه غوښتنه وکړه چې پیسې ورته ورکړي، ور یې نه کړې. خو کله چې د افغانستان په مسله کې تجارت شروع کړي، دستي پیسې ورته ورکړي. زموږ امارات باید دې ته متوجه اوسي چې مونږ باید افغانان خپل تصمیم ونیسو. زه نه وایم چې پاکستان سره روابط خراب کړي، پام دې هیله ډېر زیات مننه روابط لرو در ملک سره. بله ډېر زیات مننه، وخت لري ویل سي مننه. چرچرنګ خغل معروف یل چې ما سره بحث وکړو سمرا ګرځد خبرونه د پامته د راتو سدین کې لبه کاری پتنګ شوی دی، ول حکومت نه غوړی پیرات کې تر بل هر وخت وزګرتي ازات شوی دی، او ریزونان د غیر قانوني لارو کړولې تړ شوی دی. ورته مال سیمه ایز اداره خلکو ته ډاډ ورکوي چې دوی تل د دې په کوخ کې دي تر څو د بیکاری کچه ټیټه کړي او کولی شي ټول خلکو ته زمينه برابر کړي. هرات کې ځوانان له بیکارۍ نه شکایت کوي او وایي ډیری ځوانان اړ شوي چې د کار لپاره نورو هیوادونو ته لاړ شي، خو په خبره یې ګاونډیو هیوادونو کې شکنجه کیږي او ظلم او زیاتی ورسره کیږي. د هرات اوسیدونکي له اسلامي امارات څخه د دایمي کار غوښتنه لري. آلومی هست اما شکم ها گوشته، از شکم گوشته هیچ آلومی ما بکنه نده. جنگ باشه سر باشه، جنگ باشه سر باشه، جنگ باشه زمینه کار با ما آماده باشه، جنگ باشه ثواب ما ثواب بکار بزنیم، ما علم بکار داریم، ما پیشنه رو ترقیر بکار داریم، به شکم پیشنه هیچ کاری نمیشه. که موش واقعا در جهان سر روابط سم کو او جهان از موش سر سم که نو نور به افغانان ایرانی هم بمو ار ورز نوهی، پاکستانی هم بمو نوهی، ترکان بمو نوهی. واقعیت که ما مسافری کردی دقا غیر تا پاکستان دوم مملکتو تو میکردی لکه ترکیه و ایران تا دیر ظلمونه کوي، بیخي بد ظلمونه کوي، ځکه په هغه حالت کې داسې حالت دی ظلم دی چې ټوک ټلیفون هم نشي اخیستلی چې یو وغان یو اسناد یو ویډیو ونیسي. د هرات د کار او ټولنیزو چارو ریاست مسؤلین هم د خلکو ستونزې او نیوکې مني او زیاتوي چې د وروستیو تحولاتو سره د فابریکو بندېدو سره بیکاري زیاته شوې، خو اوس مهال بیرته د فابریکو په فعالېدو سره د بیکارۍ کچه په کمېدو ده. نو خامخا کې داسې لوړې کچې ته به یو اندازتان رسېدلی وي، ځکه چې یو تحولات و، یو انقلاب و. خو انشاءالله اوس مخ پر کښته کېدو را روان دی، ځکه تاسو په جریان کې یاست. په اول کې د تحولاتو ډیری کمپنۍ، ډیری فابریکې تعطیل سوې، چې اوس الحمدلله ټول زموږ تس ملي تجاران را روان دی. ټولې فابریکې انشاءالله اندازتن څه بس فعال دی، روزانه یې موږ وینو چې انشاءالله فعال دی، ټول خلک پر کار کېږي. انشاءالله د بیکاري کچه راټیټیږي که خدای کول.
د هرات سیمه ایز اداره خلکو ته ډاډ ورکوي چې په ځینو طرحو باندې کار روان دی او په عملي کولو سره به خلک د بیکارۍ څخه خلاص شي. موږ پر دې برابر کې هم د والد صاحب سره یو خبره هم کړې ده او والد صاحب هغه مربوط ریاستونه چې ادارې محلي تر لاس لاندې دي پر دې برابر هم خبره کړې ده. وروسته هم دا خبره موږ د والد صاحب سره شریکو او د ریاستونو سره چې انشاءالله چې څومره زموږ په واسه کې وسی موږ خپل د وګړو په خدمت کې او دوی ته د کار زمینه مساعده کوو انشاءالله. واک ته د طالبانو رسیدو سره په هیواد کې بیکاری زیاته شوې او ډیری ځوانان جلا وطنۍ ته اړ شوي دي. هرات ولایت چې ایران سره سرحدي ولایت دی ډیری ځوانان د بیکاری له وجهې کټوالي ته اړ کیږي او یاد هیواد ته اوړي. نذیر هاشمی، شمشاد نیوز، هرات. د سرمخبرې ټولګم پای ته رسېدل مالته مننه.